أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.
بس کړه بس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. شپاړسم نمبر رکوع شروع شوه د سورة بقرې نه. د دې رکوع د مخکینی رکوع سره ربط او مناسبت هغه ښکاره دی چې مخکې الله رب العزت بیان د جوړېدو د بیت الله شریف وکړ چې هغه بانی د هغې ابراهیم علیه السلام او په دې رکوع کې ذکر د حماقت د هغه چا دی چې هغې اعراض کوي د دین د ابراهیم علیه السلام. خلاصه د دې رکوع یعنی بیانېږي چې دین زمونږ هغه منقول دی د اسلافونه او اسلاف هغه اسلاف چې یسلمونهم اليهود چې هغه یهود منو. فدې اولنی آیت کریمه کې الله جل جلاله د منکرین او هغه حماقت ذکر کوي. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه، يعني د ملت د ابراهیم علیه السلام نه د انکار هیڅ ځای نشته او که څوک یې کوي نو هغه د په خپله په زوره ځان یعنی جاهل ګرځولی دی. ومن يرغب عن ملة إبراهيم او څوک دی چې اعراض کوي د دین د ابراهیم علیه السلام یعنی لا يعرض اعراض نه کوي د دین د ابراهیم علیه السلام نه الا من مگر کوي من هغه څوک سفیه نفسه ای جاهله نفسه چې جاهل کړی دی ځان خپل یعنی د تجاهل. ولقد اصطفيناه في الدنيا د ابراهیم علیه السلام د ملت او د هغه حقانیت الله رب العزت ذکر کوي. ولقد اصطفيناه في الدنيا او په تحقیق سره غوروالی ورکړی مونږ دته په دنیا کې. وانه او بېشکه دا ابراهیم علیه السلام فی الاخرة په آخرت کې لمن الصالحین د اعلی د صالحانو نه به وي اعلی د مرسلینو نه یعنی فاغه اولو العزم انبیاء علیهم الصلاة والسلام کې به یو ابراهیم علیه السلام. اذ قال له ربه اسلم کله چې وویل یعنی په طریقه د وحی سره ابراهیم علیه السلام ته رب دده اسلم اخلص دینک لله چې خالص کا دین خپل خاص الله تعالی جل جلاله دفاره. قال ابراهیم علیه السلام فرمایل اسلمت لرب العالمین اخلصت لله رب العالمین ځان می خالص کړی دی د پاره د رب د عالمینو. ووصى بها ابراهیم بنیه او په دې قول یعنی وصیت وکړ په دې ملت او په دغه توحید د باری تعالی باندې ابراهیم علیه السلام زامن خپل ته. او مفسرین رحمهم الله فرمای چې د ابراهیم علیه السلام زامن یا سلورو او یا اتو
خو مختلف اقوال په دې کې راغلي. همدارنګه ويعقوب او يعقوب عليه السلام او اولاده ده څنګه یا بنیا اے بن اولاد زما ان الله چې بشک الله تعالی اصطفى لكم الدين ورکړه تاسو د پاره دین یعنی دین اسلام. ځکه د دې وضاحت برست راشي د الله رب العزت په نسبت باندې غوره دین په دینونو کې هغه دین اسلام دی. همدلته دا خبره واورئ دین څه ته وایي د دین معنا څه ده او بیا د دین اسلام مقصد څه دی. دین خلاصه معنا دا ده په دنیا کې د ژوند تیرولو طریقه. دین څه ته وایي په دنیا کې د ژوند تیرولو طریقه دې ته دین وایي. اوس دا طریقه چې تا د ځان لپاره اختیار کړه نو که دا د يهودیت و نو ته يهودي که د نصرانیت و نو ته نصراني او که د هندویت و نو ته هندوی. همدارنګه که په دنیا کې د هر دین طریقه دا تا چې د خپل کړه ته د پامق دین یادېږي. نو د دې وجنه الله رب العزت فرمایل چې ان الدين عند الله الاسلام بشکا دین او مقبول ترین دین په دینونو کې په نزد الله تعالی باندې هغه دین اسلام دی. نو ځکه الله جل جلاله فرمایل چې ان دلته دی يعقوب علی ابراهيم علیه السلام چې ان الله اصطفى لكم الدين یعنی دین اسلام. نو فلا تموتن الا وانتم مسلمون ممرئ تاسي مگر په داسې حالت کې چې تاسي مسلمانان وي. یعنی مرګ دې نه راځي مگر داسې حالت کې چې تاسي مسلمانان وي. نو د دې معنی څه ده د مرګ خو راتګ معلوم نه دی. نو چې د مرګ ما راتګ معلوم نه دی نو دا بچاته څه پته لګي چې یاره زه دې په اسلام باندې وفات شم زه دې په اسلام باندې وفات شم په عقیده د توحید باندې زه وفات شم. نو دلته معنا دا ده چې استمرار على التوحید الاقرار یعنی چې تاسو همیشه وي په اقرار د توحید باندې. نو چې کله دا تاسو مستمر اوسئ نو چې کله تعالی مرګ راځي نو تعالی په دین اسلام راشي. نو د دې وجنه نبی کریم علیه الصلاة والسلام حدیث مبارک دی تموتون کما تحیون وتحیون کما تموتون. مرګ برازي د لپاره حالت کې چې تاسو په کوم حالت کې ژوند کوئ. ګورئ دا ډیره باریکه مسله ده. او بیا به ژوند کېږي په هغه حالت کې چې په کوم حالت کې تاسو وفات شوي وي. یعنی په کوم حالت باندې په کوم دین چې ته ژوند کې نو په همدغه دین به تعالی مرګ هم راځي. په کوم حالت کې چې ته ژوند کې یعنی د چا په طریقه باندې نو په امقه طریقه کې به تعالی مرګ راځي. او د قیامت پر ورځ باندې به د خلکو د عقیدې د ملګرو سره سکه هغه کېږي. نو ځکه الله رب العزت فرمایي چې ام کنتم شهداء اذ حضر يعقوب الموت آیا وای تاسي یعنی هغه پلاران تاسي شهدا حاضر یا عالمان فویا اذ حضر يعقوب الموت کله چې حاضر شي یعقوب علیه السلام ته مرګ اسباب د مرګ ځکه چې مرګ راغی نو بس ختم شو خبره. اذ قال لبني کله چې ویل د خپل زامنو ته ما تعبدون من بعدي د څه شي عبادت بکوي تاسو پس د وفات زمانہ. قالوا ویل اولاد ددو نعبد الهك من با عبادت کو د خالق ستا د معبود ستا. اله معنی حقيقي هغه د معبود ده و اله ابائك او د معبود د پلارانو ستا ابراهيم عليه السلام اسماعيل عليه السلام اسحاق عليه السلام الها واحدا اغ معبود یو ونحن لو مسلمون او من دغه ربطه گردن نهادیو یعنی غاړه خودون کیو. دا آیت کریمه دا زجر ده تلک امه دغه وډلا عظیمه لویډلا قد خلت قد مزت چې داتی رشوی وا لها شته داغه د پاره ما هغه د بدله د اعمالو کسبت چې کړی دا ولکم تاسو د پاره شته بدله د هغه اعمالو کسبتم چې کسب کړی تاسو. ولا تسالون او بن پختل شي تاسو عما دغه څنګه کانو چې ودو يعملون عمل کو
یعنی کاغه عمل د سیئات دی نو تاسو ته به داغي هغه دغه پښتنه نه کیږي او نه په درن کی تاسو ته حسناتهم هغه نیکی د دوی وقالو كونوا هودا او نصارى وقالو کی ضمیر هغه چاته راځي دي یعنی ویل بدوی چاته للمؤمنین ان مؤمنانو ته كونوا شی هودا يهوديان او نصارى یا نصارى یعنی په دین د يهودیت شي او یا په دین د نصرانیت شي تهتدو تاسو به هدایت مومئ قل ورته پیغمبره بل ملت ابراهیم حنیفا یعنی تاسو وای چې بل نتبع ملت ابراهیم حنیفا بلکې مونږه متبع یو د دین د ابراهیم علیه السلام چې هغه حنیف دی مایل دی د حق نه د باطل نه حق ته وما كان من المشرکین او نو د مشرکانو نه په شان تاسو چې میل کوي هغه د توحید نه شرک ته یعنی د الله تعالی نه غیر الله ته نو په جواب کې به تاسو وای قولوا آمنا بالله یعنی وای دوی په چې ایمان راوړې موږ په الله تعالی باندې وما انزل الینا او په هغه وحی باندې چې نازل شوی د موږ ته وما انزل هغه چې نازل شوی دی الی ابراهیم علیه السلام ته واسماعیل علیه السلام ته اسحاق علیه السلام ته یعقوب علیه السلام ته والاسباط اولاد د دوی ته وما هغه صحیفه یا کتابونه اوتیا چې ورکړی شوی موسی علیه السلام ته چې تورات د عیسی علیه السلام ته چې انجیل دی وما اوتي النبیون من ربهم او هغه نور صحیفه چې ورکړی شوی دي نور انبیاء علیهم السلام ته جانب د رب د دوی نه دا زمونږ عقیده ده چې لا نفرق بین احد منهم مونږ فرق نه کوو په اعتبار د مؤمن به سره یعنی په اعتبار د مؤمن به دا معنا چې د ایمان پر اورو سره او د عمل مسله خو بیرستو ده چې عمل مو په کوم کتاب دی نو لا نفرق مونږه جداواله نه کوو په مابین د هیڅ یو تند دوی کې ونحن له مسلمون او مونږ دی الله تعالی ته یعنی دی الله تعالی ته گردان نهادیو غاړې خودون کیو په عبادت او په توحید سره فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فإن آمنوا تتما فإن آمنوا نو که ایمان راوړو دوی یعنی دی يهوديانو یا نصارا بمثل ما آمنتم فمثل د هغه ایمان چې ایمان راوړی تاسو به په مؤمن به شان باندې فقد اهتدوا نو دوی لارو مندل حق تا وان تولوا او که وګرځیدل نو فانما بشکهم دوی في شقاق یعنی هغه په لريوالي کې دي د بدبختی کې یعنی دوی پر ډېر لري بدبختی کې پراته دي د حق نه فسيكفيكهم الله نو ابل کچې ته دوی جنگ کوي تاسو را نو فسيكفيكهم الله فسكافي ده تعالی را د دوی نه الله تعالی یعنی هغه شقاوت د دوی او دشمنی د دوی نه وهو السميع العليم او دا الله تعالی اوریدون کې د ټولو اقوال ده علیم او علم ده په هغه چې هغه حق دي نو دا ځکه چې بل آیت کریمه کې راځي والله يعصمك من الناس په سورته مائده 200 نمبر آیت کې برش نو دلته الله رب العزت څخه فرمایل فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم صبغه الله ومن احسن من الله دين صبغه دا جواب د الزامي ورته وای چې صبغه الله اے مومنانو د سیوته وای چې مونږ رنگ یو پرنګ د دین د الله تعالی باندې ومن احسن او سوق د ډیر خیستا یعنی هیڅ سوق نشتا من الله د جانب د الله تعالی نه صبغه د جهته د رنگ د دین داغنه یعنی داغه د دین چې کوم خیستا رنگ دی داغه رنگ نه بل د دین رنگ خنشتا ونحن له عابدون او وی ورته چې مونږه دبل چا پرنګ پسې نزو ونحن له عابدون او مونږه دی الله تعالی ته عابدون اے موحدون مونږه موحدانیو د نورو شیانو د شرکیاتو نه مونږ ځان ساتو قول ورته پیغمبره دا بیا زجر ذکر کیږي اتحاجوننا فی الله آیا جګړه کوي دلیل بازی کوي تاسو زمونږ سره په دین د الله تعالی کې فی الله اے فی دین الله په دین د الله تعالی کې وهو حال دا چې د الله تعالی ربنا وربکم
رب زمونږ دی او رب ستاسې دی ولنا زمونږ دپاره جزا د اعمالنا یعنی جزا د اعمالو زمونږ ده ولکم تاسو دپاره اعمالکم جزا د اعمالو ستاسو ده ونحن له مخلصون او مونږه دی الله تعالی ته مخلصین یعنی خالص کوونکي د دین خپل د شرکیاتونه ام تقولون ان ابراهیم ام تقولون ای وای تاسي بلکې وای تاسي چې ان ابراهیم چې بشک ابراهیم علیه السلام او اسماعیل علیه السلام او اسحاق علیه السلام او یعقوب علیه السلام والاسباط او اولاد د دوی كانوا يهودا او نصارى يهود او یا نصارى داسې نوا بلکې دی دا وینا دا غلطه ده دروغ وای ځکه د يهودیت او د نصرانیت دین څو وخت شروع شوی دی او دغه ابراهیم علیه السلام د اسماعیل علیه السلام دوی دا سلسله دا کله تیره شوی قل ورته پیغمبره انتم تاسي اعلموا خفوي ام الله الله تعالی ولی لک زکا دین د الله تعالی چې د لا يتبدلوا دا نه بدلیږي نو د الله تعالی وینا ده چې چې دا ما کان يهودي ولا نصرانيه ابراهيم عليه السلام نه يهودي او نه نصراني نو تاسو خپويږئ ک الله تعالی ومن ازلم او څوک د دې ظالم یعنی نشته هیڅ څوک ممن دغه چانه کتم شهادتن چاغه پټوي گواہی عنده پنځ ددو من الله د جانب د الله تعالی نه یعنی چې حاصل وي پنځ د جانب د الله تعالی نه وما الله او نه د الله تعالی بغافلنا خبره عما دغه څنګه تعملون چې کوي تاسو هغه د کتمان د دې خبرې نه چې ابراهيم عليه السلام دا یعنی نبی او دا حنفاء د جملې نه یعنی مسلمانانو ځکه چې خبر درکو تاسو ته الله تعالی خبر درکړو تاسو ته الله تعالی په کتاب تاسو کې نو تلک امه دا ای وډلوا قد خلتو چې داتی رشوا تاکید د مخکینی جملې لا اشتا داغه د پاره ما کسبت جزاء د هغه اعمالو چې کړیو ولکم تاسو د پاره شتا ما کسبتم جزاء د هغه اعمالو چې تاسو کړیو ولا تسالون او بن پختل شي تاسو عما دغتنا كانوا چې دوی يعملون چې عمل کوم یعنی تاسو تبا دا غوی د اعمالو جزاء نرسي دا ولسم نمبر رکو شروع شو د سوره بقره نه د دې رکو ربط او مناسبت دا ظاهر دی ځکه مخکې رکو کې الله رب العزت بیان د بنا د کعبه وکړه او بیان د ملت د ابراهيم عليه السلام او د رستنی رکو کې الله تعالی تمهید ده اور کوي په توحویل د قبله باندې په تحویل د قبله باندې او خلاصه درکو هغه مفسرین ذکر کوي چې هغه محمد رسول الله هغه چې ده یعنی هغه د دینه دا ثابتېږي اثبات د رسالت او اثبات د حقانیت د دین اسلام نو په دې الفاظون چې الله رب العزت فرمایي سيقول السفهاء من الناس دا اشاره د تحویل د قبله ته چې په سوال کې دوی دا اعتراض کړو چې د نبی کریم علیه السلام دا د بیت المقدس نه بیت الله شریف ته راوګرځیدو ځکه بیت المقدس د نبی کریم علیه السلام قبله پاتې شوی و 14 میاشتې یا 19 میاشتې په اعتبار د اختلاف د سورزو سره نو سيقول السفهاء زرد چې او بوي بوقفان كما قل من الناس دخلقنا ما واللهم یعنی دا اعتراض اصلا د يهودو چې ما واللهم سشو ګرځو دلرا عن قبلتهم التي د قبله د دوی داغنا كانوا چې عليها پاغباني یعنی بعد الكعبه پس د کعبینا قل ورته پیغمبره دا جواب د دوی دی چې لله المشرق والمغرب خاص الله لره دی طرف د یعنی جهاد هغه د مشرق او د مغرب یعنی دا قبله دا د مشرق قبله چې دا د نصارا او د مغرب طرف ته قبله د يهود و نو الله رب العزت د فارا د مشرق او د مغرب یعنی دا ټولې قبلې دي ځکه اصلا عبادت د قبلې نه کیږي معنا دا ده عبادت د چا کیږي د الله جل جلاله کیږي نو عبادت هغه ته وایي چې ته یو عمل انجام کې په حکم د الله تعالی باندې نو کتا ته الله تعالی هر طرف ته حکم کوي د درېدو حق طرف ته درېدل دا عبادت ده نو د مقصود جهاد نه ده يهدي او خودنه کوي الله تعالی
من هغه چاته یشاو چې اراده وشي الی صراط مستقیم هغه لارې نیغې ته. وکذالک همدارنګې جعلناکم امة وسطا دا په مثل د اخلاق د صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم یعنی دې ته اشاره ده کمالی دین د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام. وکذالک همدارنګه جعلناکم ګرځولې مونږ تاسې امة وسطا یو ډله درمیانه او معتدل په عقاید او په اخلاق او ایمانیاتو کې. لتكونوا شهداء د پاره دې چې شي تاسې گواهان علی الناس په خلکو باندې په ورځ د قیامت په څه شي په دفع د اعتراض د امت په خپل انبیاء باندې کله چې دوی هغه دروغ وایي او تهمت وایي اعتراض کوي په خپل انبیاء باندې نو دوی د دفع د اعتراض لپاره به د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام امت گواهی وکي او دوی به وایي چې الہ العالمین د دوی انبیاء دوی ته حق دین رسول دي او بیا به په دوی باندې دوی اعتراض وکي د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام د پاره به شهید د دوی امت د پاره باندې نبی کریم علیه السلام شهید وي. ويكون الرسول عليكم شهيدا او شبا رسول الله صلی الله علیه وسلم پتا سی باندې شاهد یعنی هغه معلما وللان الشهاده لازم للعلم زکه دا شهادت چې لازم ده د علم سره. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها او نه دا ګرځولې د اعتراضاتو نه مېریږي او م په تشويش کې کېږي ځکه دوی دوه طرف ته اعتراض کولو. دوه طرف ته اعتراض څنګه کله چې دوی بیت المقدس طرف ته نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام مونږ کولو نو دی خلکو هم اعتراض کولو. د دې اعتراض د سیو چې دا خو اخیری پیغمبر نه دی په د منګه ایمان نه راوړو ځکه په د منګ ایمان نه راوړو چې دا اخیری پیغمبر نه دی. ولې نه دی ځکه چې د اخیری پیغمبر په باره کې راغلی دی چې دا به بیت الله شریف ته مونږ کوي د قبله به بیت الله وي او دا خو بیت المقدس ته مونږ کوي نو ځکه موږ په د ایمان نه راوړو. دا اعتراض د دوی په هغه وخت کې چې کله نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام بیت المقدس ته مونږ کولو او کله چې نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام د الله په حکم باندې بیت الله شریف ته راوګرځېدو د بیا چې د اعتراضات شروع کړل. د اعتراضات داو چې د پیغمبر باندې مونږ ځکه ایمان نه راوړو چې د زمونږ د قبله سره عناد وکړو د زمونږ د قبله سره حسد وکړو نو به ځکه مونږ په د باندې ایمان نه راوړو. نو هغه خبره تی جوړه شو کنه وای خوې بد بارا بسیار هغه قشتی جوړ شو. نو وما جعلنا القبلة التي او نو ګرځولې مونږه قبله هغه كنت عليها چې ویته قرار پاغي باندې او مونږه وګرځول هغه یعنی چې تاغه د سره د دي چې 14 میاشتې یا 18 میاشتې مونږ کو او ګرځول مونږه یعنی هغه قبله بیت الله شریف الا مگر د دې لپاره موږ ګرځولا لنعلم لنظهر چې موږ ښکارا کو دنیا ته من يتبع الرسول سوق تابعداري کوي د پیغمبر په تحویل د قبله کې ځکه دا ډیر لوی انقلاب نو دا په کمال اخلاص او په کمال صداقت او حقانیت باندې دا چې دې شو نو دلته معلومه شول چې څوک پرشتنی ایماندار په نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام او په قران ممن داغه چانا ينقلب چې پاتې کی علی عقبی په پوند خپل باندې یعنی واپس ګرځي کفر ته په انکار کولو د قبله د بیت الله شریف نه یعنی څوک د چا په دی باندې ګرځي ځکه په دغه وخت کې دا د بیت الله شریف دا قبله واله دا په وحی آسمانی سره دا ثابت ده او څوک چې د دین انکار کوي نو هغه کافر دی هغه وفات مرتد دی على عقبی یعنی په پوند خپل باندې واپس وان كانت لكبيره اگر کو دا کار ډیر سخت او دروندو دا ګرځیدل قبله د بیت الله شریف ته الا مگر هیڅ درون او سخت نو على الذين بغي کسانو باندې هدا الله چې خدای نه کړی الله تعالی غوته یعنی هغه الله تعالی هدایت نصیب کړی دی او عقیده د توحید او نصیب کړی و په صداقت او رښتینی سره دوی قبول کړی و قل ورته پیغمبره وما كان الله ليضيع دلته دا جواب د سوال مقدره دی سوال داسې پیدا شو تشویش پیدا شو چې هغه د 14 میاشتې یا 18 میاشتې چې کله بیت المقدس ته مونږ شوی دی نو دا غي حساب کتاب به د قیامت پورې سکیدو هغه سکیږي نو هغه څنګه شلوس
نو د دوی تشویش د ختمېدلو لپاره د دې اعتراض د ختمېدو لپاره قل تورته رسول الله صلی الله علیه وسلم چې وما كان الله ليضيع ايمانكم نه دی الله تعالی چې ځای کې ایمانونه ستاسي یعنی اعمال ستاسي د اعمالو ګوري دلته تعبیر د منځ نه په ایمانو شو دا خو نو ډیره یو لوی خبره ده کنه که اوس دا سپړو او په حدیثو ته ورزو چې د منځ نه څنګه تعبیر په ایمان سره وشو او بیا هغه سلسله د حدیثو ته زی چې من ترک الصلاه متعمدا فقد ترک او بیا په هغه کې هغه اقوال د مذاهب بیانې او دغه د هغه مذاهب د اقوالو کې ډیر لوی سخت زیاده ده څه پوښتنه لري په دې کې کوم خلاصه پوښتنه لري نو حدیث مبارک دی حدیث خدای کافر کی قصدن سموزه دقل ته اوس دغه تشریح ده چې دلته د دا ترک د دوه حالاتونو به خالی نیوي که دا ترک د تهاونن یعنی د وجه د سستی او د کسالت نه نو د فاسق ګرځي او کچې ته د اهانت نه نو د کافر ګرځي د ډیر بحث خلاصه می تویل بل یعنی مقصد دا چې بس دغه وخت کې د ایمان وتلل شي کنه چاته ناشتي او دا د یو په لچې دا درونی او ایمان د سپک شي یعنی دغه ایمان د کې دونه طاقت نه چې یو په لچې نه پاتې او مانځته روان کی او موږ ته چې ډاډي په ډاډي کې یو ډاډي په ډاډي کې یا خوب خون چې د ایمان سره وتله نو هغه د خوب خون چې دغه په درون شي او هغه موږ په سپک شي نو دا تهاون دي د فاسق ګرځي د امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله په نسبت باندې مرتکب د ګناه کبیره هغه فاسق دی او د معتزله او د خوارجو په نسبت باندې چې دا وزي د ایمان نه او په بیا په معتزله کې یو ډله بل ده چې هغه منزله باندې منزلتين قائل ده منزله بین منزلتين ده منه چې د اسلام او د کفر په منځ کې یو بل منزله ده یعنی په دغه وخت کې دا مرتکب د ګناه کبیره د مؤمن هم نه دی او کافر هم نه دی خبره ډیره ده نو دلته الله رب العزت د منځنه چې د هغه تعبیر په ایمان سره وکړو نو ځکه الله رب العزت فرمایي وما كان الله ليضيع ايمانكم نه دی الله تعالی چې ځای کې ایمان ستاسو یعنی اعمال ستاسو هغه منځونه ستاسو چې تاسو هغه کړیو په مقتضا د ایمان خپل طرف د بیت المقدس ته نو ان الله بشک الله تعالی بالناس په خلق باندې یعنی بالمؤمنین په مؤمنانو باندې رؤوف الرحیم لا رؤوف الرحیم خامخا مشفق او رحیم دی او د رحمت خاوند دی او بعد د رحمت نه اوس دا مسله ده قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها قد نرى دا په تحقیق سره او اصلا دا تسلیم د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ته قد نرى تقلب قد نرى تاثر وینم تقلب اړول وجهك د مستا په سماء په طرف د اسمان یا د وجه د غمنا یا د وجه د شوقنا چې غم نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام سره فکر او تشویش چې کله به ما ته الله رب العزت امر کوي په تحویل د قبله باندې یا شوقا د خپل د ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام د نیکونو د قبله سره او د وطن د قبله سره چې دغه شوق او محبت نو دا شوقا یا غما بار بار قتل او انتظار د وحی په طرف د اسمان فلنولینک الله رب العزت دلته د امید پیدا کړ د پاره د تحویل د قبله فلنولینک پزر د چې او بغرزو مونږ تعالی را قبلتن هغه قبله ته ترضاها چې تی خوخه ځکه قران کې الله رب العزت سو ځای ذکر کړی چې ترضاها یو په سورته والضحى کې څنګه راځي ولسوف يعطيك ربك فترضى دسیده ولسوف يعطيك ربك فترضى او دلتم الله رب العزت فرمای فلنولينك قبلة ترضاها او دا چې بیا کله لال شي ټول هغه د خلیل او د حبیب په منځ کې فرق کینو دا خبره به ټولې الته کیږي ښه ځکه نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام تعالی لقب د حبیب الله ور کړی دی او ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام ته لقب الله تعالی د خلیل الله ور کړی دی الکه د خلیل او د حبیب په منځ کې سفر دی ګوره د حبیب چې حبیب دی نو داغه د پاره د محبوب رضا
هغه د محبوب رضا طلبي نو وی ولا سوف يعطيك ربك فترضى او دلته ورته وی چې فلنولي انك قبلة ترضاها نو د دینه بڑکر لویا دغه بل نشته درجه ځکه الله رب العزت په مقتضا د رضا د خپل حبيب باندې فیصله کوي نو فولي وجهك لکه څنګه چې ابل رسول شو موافقات عمري چې موافقات عمري نو لکه هغه په دغه کې کما آیت کریمه کې چې واتخذوا من مقام ابراهيم مصلى دا آیت کوم ځکه نازل شو په څه خبره نازل شو چې ابراهيم حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ نبی کریم علیه الصلاه والسلام ته فرمایل یا رسول الله دې ځکه تر کته مونږ کو بس فورا الله تعالی دا وحي نازل کړ خاطه موافقات عمري نو فولي وجهك فولي بس دا حکم فولي وجهك فسو ګرځوا مخفل شطر المسجد الحرام فترب د مسجد حرام وحيثما كنتم او كم ځای کې چې تاسو فولوا ګرځوي وجوهكم مخنخبر شطره فترب د مسجد حرام یعنی مقیم وي فحالت حذر کې وان الذين بشكا كسان موت الكتاب چې ورکړی شوی د کتاب لا يعلمون انه الحق من ربهم یعنی دوی لا يصدقون چې دوی خامخا تصدیق کوي او پویږي چې بشکا دا تحویل د قبله د بیت المقدس نه په طرف د بیت الله دا حق دی من ربهم یعنی مقرر دی د جانب د رب د دوینا وما الله ندی الله تعالی بغافلنا خبره عما دا عملنا يعملون چې کوي دوی هغه چې د اعتراض کوي او انکار کوي په دې اول زجر دی ولئن اتيت الذين او کچتا راشي تا کسانو اوتل کتابه چې ورکړی شوی د کتاب یعنی هغه يهود دي یا نصارا دي بكل آیه کتراتګو کې هغه خلکو ته په هر قسمه دلیل او هغه توجیهات باندې او په دې ګرځولو د قبله باندې په هر قسمه دلیل معجزات دا راتګو کې ته دوی ته نو ګوره واوره ما تبعوا قبلتک د دوی اعتراضات نه میریږي دا خبره په خپل فکر او سوچ کې او غم کې مراوله ما تبعوا قبلتك کته دا وې چیرې دا به په څه طریقه دوی زما د دین او زما د قبله متابعت کې نو ګوره ما تبعوا قبلتك نبشي دوی تابع یعنی نبشي تابع دوی قبلتك د قبلستا وما انت بتابع او نه ته تابع کیدونکې قبلتهم د قبله د دوی وما ځکه چې ته چلېږي په مقتضا د امر د الله تعالی نو ته چې الله تعالی کوم امر کوي دا په مقتضا به عمل کوي او د دوی د قبله د اتباع هغه په خود ته نه پاتې کیږي وما بعضهم او نو دي بعضی د دوی نه بتابعين قبله تابع کیدونکې قبله تبعد د قبله د بعض نورو ځکه دوی په خپل په یو بیت المقدس کې په جهتونو کې مختلفو د چا یو جهت قبله او د چا بل جهت قبله او د خپل په یو بیت المقدس کې څو قبله دوی جوړې کړې وي بس دا خلاصه وسوري نور هغه تاریخ په کې وګدخه دا اختلاف د دوی په خپل یو بیت المقدس کې په یو بیت المقدس کې دوی هغه جهتونه هغه دغه جوړ کړیو اطراف د قبله جوړ کړیو نو دوی په خپل په یو بیت المقدس کې متفق په یو جهت د قبله باندې نه دي نو تاسو سره به کله په اتحاد په قبله کې وکي ولا ان اتبعت اهواهم او که دا اصلا خودنه دا امت د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ته ولا ان اتبعت اهواهم او کتابداري وکړه ان هغه امت ستا د اهواهم دا فیصلو دوی د فیصلو دوی یا د غوښتنو دوی د مراد من بعد ما جاءك من العلم پس دا غینه چې راغله تا ته علم د علم نه نه امت ستا ته انك جاء تحويل دا امت ستا ته شي علم راغله دي تحويل د قبله په قطعي وحي سره ثبوت په قطعي وحي سره د تحويل د قبله ثبوت الحمد لله انك بشكت اذا پدا وکیل من الظالمين خامخا عباد ظالماننا یعنی طاقت بس شي معنا دلته یعنی ترجیح د ادنا لرا په اعلى باندې او مخالف د امرنا اداوس هغه الذين هغه کسان دي دا ظالمان دا يهود او نصارا چې د معترضین دي اتیناهم الكتاب چې ورکړل موږ دوی ته کتاب ګوره دا دسی بدبخت خلق دي يعرفونه في جني دوی دا پیغمبر یا دا تحویل د قبله دوړو ته رجوع ارجاع د ضمیر کې دی شي
کما يعرفون دوی دسی دا تحویل د قبله یا دغه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دسی پیجنې لکه چې پیجنې دوی ابناءهم بچی خپل با دلته مفسرین یو نقطه ذکر کوي او حتی چې د خپل بچونه هم دوی د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام حقانیت خمنلو خې پیجندلو معرفت ان پیجندلو ځکه کله کله بچی کې د خزي په نشوزت باندې شک کېدل شي د خزي په نشوزت باندې او د بد عملی باندې شک کېدل شي خود دې بدبختو چې ده د نبی کریم هم د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام یا د تحویل د قبله په حقانیت کې دوی دغنو یعنی جاهل نو دوی پیجندل و ان فريقا او بشک یو ډله منهم د دوینا داسې وا چې هغه دوی کې علماو لا یکتمون الحق خامخا پټول دوی حق یعنی هغه د جواز د نسخ او هغه تحویل د قبله مسله چې ګوره بیت المقدس منسوخ شو تحویل د قبله په بیت الله شریف باندې وشو وهم يعلمون حال چې دوی خپویدل دا مسله به ارسته په نور صورت کې آیاتونو کې راشي الحق من ربك فلا تكونن من الممترين الحق يعني دا حق دا حقیقتا دا تحویل د قبله دا حق ده او ثابت ده من ربک د جانب درفستانه فلا تكونن من الممترين مکیګه ته د شک کوونکو نه یعنی پدې چې لا يعلمون پدې خبره کې تشک مکوا چې دوی نه پويږي دا خبره د شک سره ونه لګوي چې په تحویل د قبله کې شک مکوا تحویل د حق د قبله کې شک نه یعنی دا نه چې پر مثال یعنی دا خبره ثابته ده او حق ده چې دا اهل کتاب دا يهود او نصارا دا چې دا پوي دي په تحویل د قبله باندې دا خبره حق ده او ته مکیګه د شک کوونکو نه په دې خبره چې ګوندې دوی باندې پويږي د شی عبارت ولګوي ښه مقصد ورسېدنه ها دا اتلسم نمبر رکو شروع شو د سورۃ بقره نه د دې رکو د مخکینی رکو سره ربط او مناسبت ظاهر دي مخکې رکو کې الله تعالی ذکر دي عامه او فرمایا او په دې رستنی رکو کې الله تعالی ذکر خاصه ذکر کوي خاص بیان ذکر کوي چې هغه موضوع د تحویل د قبله ده او بل خلاصه د دې رکو تعلیم د مسائلو باقیو د لپاره تهذیب د اخلاقو چې هغه صبر دی او شکر دی دعا ده او تعظیم د شاعر الله دی ځکه تعظیم د شاعر الله من الایمانیات د ایمانیاتونه ده او په استخفاف د شاعر الله سره سړی کافر کیږي دا جمعتون دي دا شعائر الله دي مدارس دي دا شعائر الله دي اذان په شعائر الله کې راځي اذان په شعائر الله کې راځي د دې وجنه چې کله اذان کېدو نو تاسو اذان ته غوږ کېدی چوپ شئ او نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام فرمایي حدیث مبارک کې مفهوم دی چې څوک د اذان په وخت کې خبرې کوي او د اذان اجابت نه کوي د اجابت دوه معنا دي یا چې اذان ووري جمع تلانل شي یا چې اذان اوري او د اذان کلمات نه وایي نو د قیامت پر ورځ به د په وخت کې ویل شي سکه واړول شي سخت وعید دی نو د دې وجنه شاعر الله دي او د اذان په منځ کې خبرې پکار نه دي ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات ولكل وجهة او شتا د پاره د هر قوم د مسلمانانو یو جانب د جوانب د قبلنا هغه قبله یا بیت المقدس دا او هغه بیت الله شریف دا هو موليها دغه قوم دا مخګرځوي هغه ته فاستبقوا الخيرات خو مقصدی کار هغه وړاندې والده نیکیو ته یعنی هغه امر تعمیل او تمثيل دی اعمال حسنه او ته وړاندېواله دا نیکی دا او دا کمال دی نو الله رب العزت فرمای اينما تكونوا ياتي بكم الله جميعا
دا تخویف اخروی دی اينما تکونو کدلتا تاسو په دنیا کې په قبله باندې مختلف شي او څوک یو قبله ته او څوک بل قبله ته دا منځونه وکي او مخونه وګرځوي خو بیا به هم الله رب العزت تاسو ټول په ورځ د قیامت کې یو ځای ته راجمع کی به تمامي ټول پټولا نو اينما تکونو چرته چې تاسو یاتی بكم الله را تکبو کې پتاسي الله تعالی یعنی په ورځ د قیامت فیجازیکم جميعا نو بدله د اعمال به در کې تاسو ټول ته جميعا بتمامه ان الله بشک الله تعالی على كل شيء قدير په هر شي قادر دی یعنی په اعتاد نه کوي بیا الله رب العزت فرمای ومن حيث خرجت یعنی په حالت د سفر کې مخ کې په حالت د حضر کې هغه حکم ذکر شو الله رب العزت فرمای ومن حيث خرجت او د هر ځای نه چې اوته ته یعنی د کعبه نه بار لاړې نو فولي وګرځوا حالتم وجهك مخبل شطر المسجد الحرام په طرف د مسجد حرام وانه او بشکا دا تحویل د مسجد حرام طرف ته للحق خمخ حق دی من ربک د جانب درفستانه یعنی منزل دی د جانب درفستانه وما الله او نه دی الله تعالی بغافلنا خبره عما دغه مخالفتنا تعملون چې کوي تاسو یعنی دغه اعمالنا چې کوي تاسو د موافقتنا چې کوي تاسو که موافقت کوي او که مخالفت کوي په دې ټولو الله تعالی عالم دی د الله تعالی د علم نه تاسو بار نه وي په تاسو د الله تعالی د علم احاطه ده بیا تاکیدا فرمای ومن حيث خرجت او د ارزنه چوزیت فولي وګرځوا وجهك مخبل شطر المسجد الحرام په طرف د مسجد حرام وحيث ما كنتم او کوم ځای چې وای تاسو فولوا وګرځوي وجوهكم خنخبل شطره په طرف د مسجد حرام لالا يكون للناس د پاره د چې نشي د پاره د خلکو علیکم پتاسی حجت دلیل او اعتراض هغه دا چې دا خو اخیره پیغمبر نه دی ځکه چې د قبله په تورات کې هغه بیت الله شریف دا نو وګرځوي چې د اعتراض نه ختم شي الا الذين مگر پاتې بشي اعتراض دغه کسانو ظلمو چې ظالمان دي یعنی معاندین دي عنادګر دي منهم د دوینا نو فلا تخشوهم مو ریګا د دوینا په تحویل د قبله کې وخشوني او ریګا زمانہ په ترک د تحویل کې ولي اتم او دا ګوري د دې تحویل د پاره صلور علتونه ذکر کېدل سو علتونه صلور علتونه ذکر کېدل اول علت د تحویل د قبله چې هغه دا د دې کې چې د يهدي من يشاء الى صراط المستقيم يهدي یو مسله دا شوله او دویم علت د تحویل د قبله چې ده هغه ولا يعلمون انه الحق من ربهم ترى وما الله بغافلين عما يعملون پوری دا دویم ته تعلیل شي علت شو او دریم علت د تحویل د قبله اغا لالا يكون للناس عليكم حجه او صلرم علت د تحویل د قبله ولاتم نعمتي لعلكم پوری تر لعلكم تهتدون پوری نو دا د څلور وجونه الله رب العزت د تحویل د قبله حکم فرمایي نو لي الله يكون للناس د پاره دي چې نشي د پاره د خلکو علیکم بتاسي حجتون اعتراض الا الذين مگر پاتې بشي دغه کسانو چې ظالمان دي معاندین دي منهم د دوینا فلا تخشوهم فاسمو ویریګه د دوینا په تحویل د قبله کې وخشوني ویریګه زمانہ په ترک د تحویل کې ولاتم او د بل د پاره د چې ز پوره کوم نعمت خپل علیکم پتاسي په تحویل د قبله سره ولعلکم تهتدون د پاره د چې تاسو سملار مندون کې شي کاملا په تحویل د قبله کې کما ارسلنا فيكم رسولا دا دلته هغه مجموعه صفات د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام دلته ذکر کیږي چې په کوم صفاتو سره نعمتونو سره ارسال د رسول پتا کې شوی دی او یو د هغه نعمتونو دا
ارسال د دې پیغمبر دی. کما ارسلنا فیکم، کما ارسلنا دا کا په معنا د مثل سره، لکه چې ریګلې د مونږه په تاسو کې رسولن پیغمبر منکم د تاسو نه، یعنی یتلو چې تاسو سره ناس پاس دی د تاسو نه تاسو په جبا هغه ذات دغه بشر دی، یتلو چې لولي علیکم په تاسو آیاتنا او دای صفات ذکر کیږي د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام، یتلو علیکم او دا مسله برستو را روانه ده چې د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ته نسبت د ذات د بشر او یا نسبت د نور کېدل، نو هغه جهات متغیر دي، یعنی ذاتن بشر او صفتن نور دی. ا مسله رستو تفصیلا را روانه ده. نو دلته دا صفات د نبی کریم علیه السلام ذکر کیږي، یتلو علیکم چې لولي با پتا سو باندې آیاتنا آیاتونه نه احکام زمون، ويزکیکم او پاکی به تاسو د اخلاق رزلونه په توحید سره، يعلمكم الكتاب او خيبه تاسو ته کتاب یعنی قران یعنی علماء ته، والحکمت او د اسرار خبري، ويعلمكم او خيبه تاسو ته ما خبري لم تكونوا تعلمون چې نه وي تاسو پغی پویا. فاذكروني اذكركم، نو یاد کئ ما په طاعت او په عبادت سره، اذكركم نو یاد بکم تاسو په نعمت په ثواب سره، واشکروا لي او شکر گزاری وکي زما یعنی په نعمتونو زما، او نو زبا نو تاسو ته په دې کې زیادت وکم، ولا تکفرون او تاسو ناشکری مکوئ په انکار د نعمتونو زما سره. یا ایها الذین دانو لسم رکو شروع شلا د سورته بقره ربط او مناسبت د دې رکو د مخکینی سره. مخکې رکو کې الله تعالی تحویل د قبله وکاو، پرستنه کې هم بیان د حکم د تحویل د قبله کوي. او بل خلاصه د دې رکو بیان د تهذیب د اخلاق او تعلیم د استقامت ته په تحویل د قبله باندې. دا من اسم رکو ده کنه. یا ایها الذین کسانو آمنو چې مؤمنان دي، یعنی ایمان او راوړل دي، یقین کوي په تحویل د قبله باندې دی، نو همدارنګه استعینوا امداد غواړي بالصبر، پس د الله جل جلاله. نو څوک چې دغه درجه د تصدیق تن رسیږي، نو هغه دي هغه د طلب کې صبر او استعانت دی غواړي د الله جل جلاله په صبر سره، والصلاه په مون سره، ځکه دا دوه مرتبه ډېرې عظیمه مرتبه دي د صبر او د مون سره. د صبر فضایل په حدیث مبارکو کې تفسیر ابن کثیر په یو باب ته مستقل وضع کړی، ټول فضایل د صبر دغه لاندې راوړي، او خلاصه یو حدیث نقل کړی دی چې داغه د ټولو حدیثو خلاصه ده. دسی وای تعجب ده هغه امر د مؤمن لره کچیرته دته عظمت یعنی سختی ورسیږي، تکلیف ورسیږي، د په صبر وکي نو دته په الله تعالی اجر ورکړي، او کچیرته دته خوشحالي ورسیږي او د په شکر گزاري وکي الله تعالی ته اجر ورکړي. یعنی هیڅ حالت د مؤمن هغه د اجر نه خالی نه دی. عجیب شی دی، وای تعجب کوي مؤمن. موږ خپل ژوند دغه شانتي ونه ګڼو، هیڅ حالت، هر حالت که په خوشحالي کې که په غم کې، ټول حالت د مؤمن بنده د څه شي د اجر دی. نو ان الله بشک الله تعالی مع الصابرین سره د صبر کوونکو نه دی په اول وحلت کې. دا سره وای ښه د الله تعالی نصرت او امداد د صابرین سره دی په اول وحلت کې. په اول وحلت کې څه ونه، یعنی چې په غم کې په چغو په سورو د ګریوان په چیرولو د ویختو په شکولو ځان ستړی کی، او بیا چې رضا الله تعالی ته به صبر کولو، الله تعالی ته به صبر کولو، دا صبر نه ښه او کنه په اول وحلت کې یا د غنمات شي په خپل کې اول خود دغه لارې والا ته یا دغه زیات هغه خلکو ته کنځلې وکړي، خب صبري او خب چغز بغز دا شروع کی، او به چیرې بس په دې به صبر کو.
نو په اول وحلت کې چې د صبر وکي نو د صبر ډېر لوی مقام دی. خو د ټولو فضایلو ته یو خبره ذکر کوم. ګوري د دینه بل لوی خبره کېدل نشي. ډېر لوی باب دی خاص صبر. نو هغه دا دی وای الله رب العزت به یو بنده ته په جنت کې یو مقام جوړ کړي، یو بنگله جوړ کړي. خدا بنگله به داسې په جوړښت سره جوړوي، په داسې شاندار شکل سره چې دا بنده که هر څومره اعمال وکي نو دا به دغه ځای ته ونرسي، دا به دغه ځای ته ونرسي. نو الله رب العزت په د باندې مصائب راولي، دله الله تعالی توفیق د صبر ورکي. نو د صبر په بدله کې به د حق مقام ته د ورسېږي. داسې مقام په جنت کې شته لکه چې بغیر د صبر نه په هیڅ عمل هغه ځای ته نشي رسېدلی. او بله خبره چې یو صبر دی په طاعاتو باندې، یو صبر دی د معصیاتو نه. یعنی صبر په طاعاتو څه معنی؟ یعنی په منځ باندې صبر دا معنی چې د منځ په تکلیف و مشقت دا برداشت کول، په دې باندې صبر کول، د روجي په ولګ او تند باندې صبر کول، د زکات او د حج او د جهاد په سختیو باندې صبر کول. نو صبر علی الطاعات دی ته وي. یو د معصیاتو نه صبر کول، لکه د خواهشاتو نفسانیو د غوښتنې نه صبر کول، ځان نفس کنټرولول، دام صبر دی. یعنی که ستا نفس غواړي شراب او کباب او مزي او چرچی نو دا ناروا، هغې نه صبر کول دا دوه طریقې د صبر دي. نو صبر په طاعت او صبر عن المعصیت نه کېږي. بیا هم پکې اوس چې بیخي پکې څه نه وی نو څه ویل کېږي پکې. نو ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات ولا تقولوا موي لمن په حق دغه چا کې يقتلوا چې قتل شي او وجل شي فی سبیل الله په لار د الله تعالی کې، یعنی د جهاد او د کفارو په مقابله کې اموات مړه، یعنی په شان د نور مړو د څه وسره وای. تقدیر مفسرین داسې ذکر کوي که سائر الاموات، په شان د عام مړو یا په شان د مړو د کافرانو. بل احیاء، بلکې دوی ژوند دي، ولکن لا تشعرون، لیکن تاسو نه پوهیږئ په هغه ژوند د دوی باندې، تاسو نه پوهیږئ هغه د دوی په ژوند باندې، ځکه دغه ژوند د دوی چې د لم یظهروا منها شیئا فی ابدانهم، نه ښکاره کېږي هیڅ یو شی د دوی د ژوند نه په بدنونو دوی باندې. نو د دې وجې نه تاسو په دې باندې نه پوهیږئ. ولنبلونکم، دا اصلا مسله د حیات برزخی ده، وروستو به ځای راشي دا تفصیلا انشاءالله دا واضح کړو چې حیات برزخی یعنی د برزخ د ژوند عقیده یو خو د سما او د عدم سما موضوع ده، هغه درته نه وایم، هغه به راشي او هغه په خپل په من د صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم کې یو مختلف فيه مسله وا. او موږ ته خپل شيوخ دا ویله چې هیڅ جانب ته بدل ته افراط او تفریط نه کوي. ولې دا خبره د نسبتونه ستا چیرته زی صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم. بس هغه حتی چې موږ د خپل یو شیخ صاحب نو اوریدل چې دا کومه د عقیده مسله نه ده، خبر باندې ورسېده ومنه چې چل کی کوم ایمانیاتونه ده، خبر باندې پېښ. خو راځه مسله د حیات برزخی ده، مسله د حیات برزخی ده چې په دې باندې بعضی فرق کې دي الضاله، هغه د هدایت نه غورځېدلي دي، هغه د ډلې د اهل سنت والجماعت نه غورځېدلي دي. نو د اهل سنت والجماعت عقیده دا ده چې دوی به حیات برزخی مني، او دا حیات برزخی چې ده دا چیرې دا درې ډلې ده، درې مراتب لري. یو مرتبه د انبیاء علیهم الصلاۃ والسلام ده، او بل مرتبه د اولیاء او د صلحاء ده، او درېمه مرتبه د عام مړو ده. په دې باندې بیا تفسیر معرف القرآن خاصه بحث کړی دی. خا به هر حال ولنبلونکم بشیء من الخوف، ولنبلونکم او خامخا من به وازمو تاسې بشیء من الخوف په ډیر شي لږ باندې د ویرنا، والجوع د لګینا، ونقص من الاموال او د کمبود د مالونو نه. په دې مراتب باندې په تاسې امتحان کیږي، ازمیخت کیږي. کله به در باندې ویره د دشمن د خانه راځي، اله جازونه لري او ټانګونه لري او د مقابلین تخته لکه. نو ګوره دا ویره چې دا یو امتحان دی،
معنا دا چې د الله رب العزت فرمایي چې ګوره شاته ستا زما نصرت او امداد شامل حال دی تا سره ته اختبانه کې د چا د ټانکونو د تیارونو باندې یریږي ځکه دا ټول ویره چې دا الګ ماته تاسو وایي د مرګ نه مخکې مرګ شته ها دا ویره چشته وایي د دې ویره تعریف څه دی خوف چې ورته وایي کنه ها نو ګوره کنه اصلا ګوره دا ویره چې کوم دا ویره په طبیعت د انسان کې یو ملکه ده بیا دا ویره چې دا یو طبيعي ویره ده او یو د ویره ده چې هغه لکه څنګه چې موسی علیه السلام د امسانه اژدها جوړ شو رسو به تشریح ته کوم کړه او بس موسی علیه السلام ته اوره نو دا کومه یره ده پیغمبر یریږي نو خیر خو بهر حال دا تشریح به دلته کوم نو دا ګوره ته چې د مرګ نه یریږي او د مرګ نه تیښته کې نو اصلا دایره یو مرګ دی چیرې یو مرګ دی نو د هغه حقيقي مرګ نه مخکې مرګ نشته دی او هغه حقيقي مرګ به تعالی په خپل مقرره نیټه راځي نو چې کوم د هغه مقرره نیټې نه مخکې مرګ نشته دی نو یې نشته دی او چې په مقرره نیټه باندې تعالی مرګ راغی د غیر استکیدل نشته دی وای کنه د غیر استکیدل نشته دی نو ویره په چی کې نو ویره د څه شي نه کې نو ګوري ښا نو ویره چې کوم دا غبا د مؤمن مسلمان پړه کې د دې مادیاتو نه نوي نو د چا د قوت نه بنېږي نو الله رب العزت فرمایي چې مونږه پتا سو باندې ازمیخت کو امتحان کو د ویرنا هغه ویره د طرفه د دشمن نه یا ولګه قات او صالح ونقص او کمواله من الاموال د مالونو والانفس د نفسونو هغه مرګونه دي کمبود د نفسونو دي او ثمرات او د میوه دي وبشر الصابرین او زیر ورکا صابرین ته یعنی چې کله چا په داسې سختو حالاتو کې صبر وکړي نو الله رب العزت فرمایي چې دوی له زیر ورکا په کامیابی الذين دا صابرین داغي ونخه الله رب العزت په دنیا کې دا ذکر کوي دا کسان دا صابران هغه کسان دي اذا اصابتهم مصیبه کله چې ورسیږي دوی ته یو مصیبت غم ورسیږي درد ورسیږي تکلیف ورسیږي په کور کې وتا هغه د عیال نسو کو پاتشي هغه پاتشي یا کمبود مال ویره د دشمن نه قالون وای دوی انا لله وانا الیه راجعون بشک مونږه خاص الله لريو او مونږه دی الله تعالی ته راګرځیدونکو نو دا کلمه د استرجاع په وخت د اول وحلت د مشقت او د تکلیف او د غم کې نو بیا دا په صابرینو کې راځي او کچې ته چانه اول ځل دا کلمه یې راشله او ځان په چغو سرو باندې استړی کو بیا وروسته وایي ان لله وانا الیه راجعون خدای تعالی ته صبر نصیب کړي دا اول وحلت نه دی ښه نو دا د صابرینو علامه بیان ده او ګوره بعضې خلک لکه داسې وایي ښه قالوا ان لله وانا اليه راجعون بیا تاسو هغه وخت کې وسره قالوا ان لله وانا اليه قالوا به وسره نه وي ښه دا قالوا خو دلته تاسو یو حکایت کوي الله رب العزت د سشنه دا صفات د صابرینو ته کوي چې د صابرین د خلک دي چې وایي صابرین د خلک دي چې وایي په اول وحلت د مشقت او د تکلیف کې ان لله وانا اليه راجعون نو موږ به چې کله داسې کلمات وایو نو قالوا سره به مو وایي الته به سره قالونه ډېر پوهه خلکو نه ور قالو ان لله وانا اليه راجعون خو به هر حال دې ته وایي کلمه د استرجاع یعنی موږ دا الله رب العزت ته راجي کیدونکو نو په کوم دې ته وایي رضا بالقضاء چې کوم حالت کې الله تعالی ستاسو لپاره راضي دی پس په کوم تقدیر په حق باندې راضي اوسه یعنی څه مطلب دا د دنیا د جون پړاوونه دا په تقدیر کې ته الله تعالی مقرر کړی دي د حق پړاوونه نه وار په وار پتا راځي نو کوم پړاو د تقدیر نه چې پتا راغې نو تبو پی راځي کنن د خوشحالي ده د بچی دی واده ده او سبا د غم دی نو په واده کې ځان په ګړا ستړی کی او په غم کې ځان په جړا ستړی کی نو دا علامات د مسلمان نه ده دا صفت د مسلمان نه ده دا صفت د هغه د صابرینو نه ده اولئک دا کسان علیهم په دوی باندې صلوات مهرباني نیوي من ربهم د جانب رب د دوی نه او رحمت ندي
اولئک دا کسان هم المهتدون هم دوی دی هدایت مندونکي. ان الصفا هغه مسله د شاعر الله رالا ان الصفا بشکا د صفا غونډي والمروه او د مروه غونډي من شعائر الله دا نخي د دین د الله تعالی نه دي. ځکه چې په وخت د جاهلیت د کفر او د شرک کې د دې په سر باندې یو بت د صفا په غونډي نسبو او بل بت د مروه په غونډي نسبو، نو دای به منډه کړه التبه د هغه د صفا غونډي په سر چې بوت ده هغه ته به سجده وکړه او دغه نه چې ور اخلاص شو د مروه غونډي په سر چې بوتونه هغه ته به سجده وکړه. نو په دین د شریعت د محمد صلی الله علیه وسلم کې هم چې کله طریقه د حج نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام خودله نو دای واجب وګرځول سعی په مابین د صفا او د مروه کې. نو بعضو خلکو ول چې هغه وخت کې خدا منډي د دې لپاره وي، اوس بدا منډي څه د لپاره وي؟ الله رب العزت دا اعتراض ختم کو چې لکه د سینه دا اوس هغه تحویل راغی. نو ان الصفا بشک صفا غونډي والمروه او د مروه غونډي من شعائر الله دا نخي د دین د الله تعالی نو ګرځیدلې. نو دې کې به دا سعی کې د سعی د صفا او د مروه په منځ کې دا واجب ده. نو فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه چا چې حج یعنی قصد کړ د بیت الله شریف یعنی حج تلال او اعتمر یا عمره کوي فلا جناح عليهم نو نشته هیڅ ګناه پد باندې ان يطوف بهما چې طواف کوي په صفا او په مروه باندې. ومن تطوع چا چې کم نفلی وکړه او اطاعت الله تعالی وکړه نفل خیرا دا غره ده نو فإن الله بشک الله تعالی شاکر علیم قدردانی کون کې ده د اعمال د مؤمنانو علیم او علیم ده پنیاتونو د دوی باندې. ان الذين بشکا کسانو یکتمون چې پټي دوی ما انزلنا چې نازل کړی مونږه من البینات د واضح دلایلنا چا قران ده او آیات چې دا دال دی په قدرت د الله تعالی باندې چې هغه صفا د مروه ده والهدى او هدایت د من بعد ما بینناه پس دا غینه چې دا بیان کړی مونږه غیلره خلقو ته په کتاب په تورات کې اولایک دا کسان یلعنهم الله لذکر دی دوی لره الله تعالی د رحمت خپلنا ويلعنهم اللاعنون او لعنت وای په دوی باندې لعنت وینکی یعنی هغه خلایق ټول ولې ځکه دوی کتمان کړي په سبب دا ضرر د دوی باندې. د لعنت مسله تفصیلا تفسیر معرف قرآن د ذکر کړی دا الا الذين مگر کسان د لعنت نه بچني د لريوالي د رحمت نه بچني واصلحوا تابوا چې توبه وستا واصلحوا او اصلاح کړه اعمال خپل. توبه وستلا تابه په معنا ده تابه يتوب توبتن په معنا دراګرځیدلو سره یعنی د خپل قبیح عمل نه راوګرځیدو او بیا د توبه کې برستو مسله راز درته کوم چې مقبوله توبه هغه توبه النصوحه ده او توبه النصوحه چې دا درې شرایط لري. یو شرط بداوي چې فورا به دغه عمل قبیح پرې دي دغه ناروا عمل به پرې دي. دویم په تیر شوی باندې په خیمانتیا کې او دریم شرط چې دی هغه پراتون کې به تک عزم قصد کې چې زه بیا د ناروا ته نه نږدې کېږم. دا درې شرطونه په توبه نصوحه کې وي نو دغه توبه الله تعالی ته قبول ده. وبينوا او بیان وکړه د حق فاولئک دا کسان اتوب علیهم تو رجوع رحمتکم په دوی وانا التواب الرحیم امزاد توبه قبلون کې مهربان ذاتم. ان الذين بشکا کسانو کفروا چې کافران دي وماتوا او دوی مړ شوي وهم کفارون په داسې حالت کې چې دوی کافران دي یعنی په حالت د کفر کې مردار شوي دي اولئک دا کسان علیهم په دوی باندې لعنت الله لعنت الله تعالی دی والملائکه د ملائکه والناس او د خلق اجمعین د ټولو. نو دلته به لږه یو وړه خبره وکم د لعنت لګل په جون کې نه په کافر جایز دي نه په مسلمان جایز دي. د لعنت مسله ډیره سخته مسله ده. د لعنت ویل نه په کافر جایز دي په ژوندي او نه په یو چې په کافر جایز نه دي په مسلمان به څنګه جایز شي؟ خبر باندې پېښ شي. یو مسله. دویمه هغه کافر مشخص باندې او کچې ته عام د شوی عامه خبره کې نوم ناخلی نو هغه به جایز دي. مثلا په عام کفارو دي الله لعنت اوري الله دې هلاک کی داسې ویل شي خود مشخص د چا کافر نوم هم نشي اخستلی ځکه دا پته نه لګي چې دین وروسته هغه الله تعالی ایمان نصیب کی. خبر باندې ورسید دا او بیا تیر په تیر خو خپل بچو ته خیری کول پاغي لعنت ویل نو دا خو ډیره قبیحه مسله ده ډیره قبیحه او سپیره مسله ده. ځکه چې بیا د مور او پلار بچی ته خیری او لعنت
نو دا په شپه ورځ کې یو وخت داسې شته چې حق سره ستا دعا یا خیره برابره شوله الله تعالی قبلوي. دا یو اصطلاحي تلفظ به خو اصلا لعنت دی. نعنت څنګه؟ لعنت سیده او دا بل چې دا مقصد امتحان دا لعنت دی خو یو اصطلاحي اصطلاح به هم داسې جوړه شوي خو مقصد یې هم دا دی. مقصد لکه قسم دی پارسي ونین و پارسي په پاکستان وویل قسم دی خو قسم خو په کاف خو نه دی خو په قاب دی په قسم دی کنه مقصد د هغې د قاب دی. آفرین په مړو کافر ویلی شي لعنت چې د هغوی کفر په مرګ په کفر یې شوی بس په هغوی باندې لعنت ویلی شي لکه فرعون هارون دغه د قارون وغیره دغه شان په هغوی باندې لعنت ویلی شي. نو دا مسله ده. ان الذين بشکا کسان نو خالدین فیها دوی به همیشه وي په دې لعنت کې او په دې بعد د رحمت کې لا يخفف عنهم العذاب او سپک به نشي دوی نه عذاب ولا هم ينظرون او نو به دوی ته مهلت ورکړی شي د عذاب نه د خلاصي د عذاب نه. دا شلم نمبر رکوع شروع شوله. د دې رکوع د مخکینی رکوع سره ربط او مناسبت ظاهر دی. هغه دا چې په اخر د مخکینی رکوع کې اول مضمون د توحید دی هغه ذکر شو او د دې رکوع په اول کې هم مضمون د توحید ذکر کیږي او خلاصه د دې رکوع هغه بیان د نظام عسکري او اشاعت د تعلیم او اصلاح د معاملاتو ده. یعنی په دې کې به 15 مسائل ذکر کیږي 15 اصول ذکر کیږي. نو الله رب العزت فرمای اول په دې کې نفي د اولویت د غیر الله ده. و الهکم اله واحد معبود ستاسي معبود یو دی د اله خپل حقيقي معنا معبود دی او ضمنن ورسره معنا هغه نور چې تفسیر ابن عباس ذکر کړی دي چې حاجت روا مشکل کشا خالقیت او مالکیت او رزقیت دا ورسره د اله سره دی. خود اله خپل معنا به کې په معنا د معبود سره. و الهکم او معبود ستاسي اله واحد معبود یو دی یعنی د سره شریک نشته او کافران چې هغه شرک کوي د دوی سره لا اله الا هو الرحمن الرحيم نشته هیڅ معبود حقا الا هو مگر امدا الله تعالی دی هو الرحمن الرحيم چې نهایت مهربان دی یعنی په دنیا کې په عام مخلوق باندې رحیم او مهربان دی په آخرت کې خاص په مؤمنانو باندې. یا دا هو الرحمن دا الله تعالی چې مهربان دی به په زیرو لګلو سره په دنیا کې او رحیم او مهربان دی په ارسال د رسول باندې دوی ته. ان فی خلق السماوات والارض بشکا په پیدایش د اسمانونو او د ځمکې کې اسمانونو کې اشاره ده چې اسمانونه یاد کړل دا دلیل علوي او ځمکه یاد کړه د کې اشاره ده دلیل سفلی ده. و اختلاف الليل او په اختلاف یعنی په انقلاب د شپو کې او نهار د ورځ کې کلا او شپې وګديږي او ورځې لنډيږي او کلا ورځې لنډي او وګديږي او شپې لنډيږي. والفلك التي او په هغه بیړیو کې تجری چې بهیږي فی البحر تجری چې روانیږي فی البحر په دریاب کې دا په حکم د الله تعالی باندې دا ټول دلایل د قدرت د الله تعالی دي. بما پاغ مال سره دا بحر کې دا بیړی رواني وي ينفع الناس چې نفع رسوي د سره خلقو ته. وما انزل الله او ندي نازل کړی الله تعالی من السماء له طرف د اسمان نه مما او وما پاغ وبوکي په پیدائش دا غوبوکي التا فإن في خلق السماوات باندې ده وما په پیدائش دا غوبوکي انزل الله چې نازل کړی دی الله تعالی من السماء له طرف د اسمان نه مما اندوبونه فاحيا به الارض فجند کوي په دې سره ځمکه بعد موتها پس د مرګ دا غینه نه پس د وچوالي دا غینه ځکه د ځمکې مرګ چې دا وچواله د ځمکې ده وچواله د ځمکې ده. وبث فيها او خارکړي په دې ځمکه کې من کل دابه د هر قسمه زنده سرنا. وتصریف الرياح او بل په پیدایش د
دې کې چې ګرځولو د بادونو کې کله د یو طرف نه او کله د بل طرف نه والسحاب المسخر بين السماء او په هغه وريزو کې چې مسخر دي په مابین د اسمان او والارض د ځمکې کې دا ټول انقلابات د کې لآیات لقوم یعقلون خامخا نخي او دلایل د قدرت د الله تعالی دي دا قوم د پاره چې هغه پويږي نو په سورۃ انعام کې او په سورۃ شعراء کې به مفصل د دې خبرو تفصیل راشي ومن الناس او بعض د خلقنا من هغه څوک دي يتخذ من دون الله چې نسی غیر د الله تعالی نه اندادن شریکان یعنی بوتان او معبودان دغه معبودانو او دغه بوتانو شریکانو سره د الله تعالی نما سوا يحبونهم دوی محبت کوي دا دوی سره که حب الله پشان د محبت د مؤمنانو د الله سره داسې بوایخه پشان د محبت د مؤمنانو د الله سره ځکه د غیر الله یعنی بوتانو د اصنامو سره محبت څوک لري مشرکان نو داغي په مقابل کې څوک دي مؤمنان نو دوی چې محبت کوي دغه شرکیاتو او د معبودانو باطلو سره نو دوی محبت کوي دا دسه محبت کوي دوی لکه په شان د محبت د مؤمنانو د الله سره اوس په ورسېدی بعضی د لفظي ترجمه نه لګي کنه نو خامخا به تقدیر وې کنه او ها رستو راځي حالت تفصیلا دا کافر بلل کیږي دا کافر بلل کیږي دا توهین چې حتی چې د مستحبات او توهین حسامي لیکلي ته ویلي چې دا چیرې دا کفر دی توهین جدا مسله ده او د ترک جدا مسله ده مخکې مونږ ویل کنه چې د منځ په ترک سره د فاسق دی خو په توهین سره کافر دی انده شان د اذان دغه کې مساجد دي او همدارنګه د دې وجنه د مساجد څومره آداب بیانېږي چې حتی دنیوي خبرې به کې نه کې او چې کوم چا په جمعات کې د دنیوي خبرو مجلس جوړ کړی دی نو دا مجلس د شیطان دی او د مرزه دغه ته د شیطان مجلس ویل دي او دومره وعید نبی علی السلام بیان کړی چې د دوی اعمال د څه تلف کېږي لکه د وچو خشاکو ډیری ته چې اور واچي ما تاسو ته چې بحث خو کې زیات دی کنه او تیر شو ها شابه پښتنه کوي دا ښه نو دا الله رب العزت فرمای ومن دا والذین وکسان امنوا چې مؤمنان دي اشد اغه ډیر مخلص دي حبا د جهت د محبت نه لله د الله تعالی سره ولو ير الذين نو د دې وجنه د مراتب د مؤمنانو مراتب د مؤمنانو بنا دي په مراتب د محبت د الله سره اوف دا یو جمله ده خو په دې کې بحر په کوزه کې گیر دی علامه درخواستي رحمت الله علیه فرمای وای دا محبت د مسلمان په لکه په شان د یو سکروټی دی چې پټ دی څه شه د سکروټی دی وای کله چې د سکروټ په ایرو کې پټي کنه لکه دا په ایمانیت باندې خواهشات نفسانی غالب وي نو لکه چې یو سکروټ په ایرو کې پټي نو کله چې د سکروټ د ایرو نه راوباسي یا د ایمان نه د خواهشات نفسانی لري کې نو دا لکه څنګه چې د سکروټ یو پړق وي رڼا ور کوي دنیا ته فایده ور کوي دنیا ته سوکتي اور لګي او سوکتي رڼا کار اخلي نو دغه شان چې دغه ایمان به یو بلق کی بیا به دغه تقوا او دغه ایمان اثر په خپل وجود باندې معلومیږي ځکه چې دا ټوله مسله د محبت سره ده ټوله مسله د دین باندې د عمل د دې ټول تعلق د څه سره ده د محبت سره ده او دا مسله به رستو راشي څنګه د محبت سره ده ولی قران ته راشي خپل وګوري قران ته لکه په بعضي آیاتونو کې تدبر کوي سوچ کوي ښه د ورتل القرآن ترتیل مصداق هم ده کنه تدبر یو مصداق ده تدبر تاسو قرات کوي د قران په ترتیل سره یعنی په تدبر سره یا موافق د قواعد او تجوید سره خو بهرحال څنګه الله تعالی فرمای ان كنتم تحبون الله فاتبعوني بس اخذ تفسير مثلا فاتبعوني ان كنتم تحبون الله فاتبعوني اغرست خو په خپل سمره د دې چې يحببكم الله الته مزنور دا پیدا کا نو يحببكم الله په خپل راځي کنه الکه چې فتبعوني نو يحببكم الله براشي
نو هغه ناراضي. نو ځکه هر وخت دا آیات ته تاسو نظر کوئ. ان کنتم تحبون الله ان کنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. نو فاتبعوني بس د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام اتباع په دې کې د الله تعالی محبت چې د انغختلې دي او د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام اتباع د پس شي پورې تعلق لري په محبت پورې. نو ستا چې په کومه کچه نبی علیه الصلاۃ والسلام سره محبت وو په هغه کچه باندې بس ستا په وجود کې د نبی علیه الصلاۃ والسلام د سنتو نقشه ښکاري. بس اوس ځان ته وګوره د سر نه تخپو پورې. نو دروغ دې معلومیږي او رښتیا دې معلومیږي. صحیح ده کنه؟ ده شیشه ده کنه؟ دا د قرآن د بعضو آیاتونو تفصیل په بعضو نورو آیاتونو باندې په خپل ښکاره ده. اوس هر سړی دا د خپل اعمال د خپل ځان د خپل عملنامه دا کتلی شي. دا یو فرمول دی. هلکه وایي دا سوال په دې فرمول باندې حل کېږي که بې فرموله حل کېږي. سوال په فرمول حل کېږي په قانون قاعده باندې حل کېږي. نو دا اوس د دې فرمول دی چې ستا د خپل محبت دا ځان ته معلومې واچوه یو فرمول ته واچوه. فرمول دا دی چې ته وګوره ستا د نبي کریم علیه الصلاۃ والسلام په سنتو څومره عمل دی. د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام د سنتو نقشه پتا کې څونه ده. بس د دقیقه چې محبت دی ستا د الله سره د رسول سره نو بس خبره ده. د سر نه تر خپو پورې وګوره. دو الله رب العزت فرمای ولو يرى الذين ظلموا او کچې ته ویني هغه کسانو ظلمو چې ظلم کړی په ځانونو خپلو اذ په وخت کې يرون العذاب چې ویني دوی عذاب اخروی چې ان القوه لله جميعا او هو چې لکه قوت ټول الله جل جلاله لره دی وان الله بشک الله تعالی شدید العذاب سخت عذاب ده. اذ په وخت کې تبرأ الذين تبعوا کله چې بیزار شي هغه کسان چې تابعداري کړې ده من الذين دغه کسانو نه تابعداري شوې ده لکه فرعون شو نمرود شو من الذين دغه کسانو نه اتبعوا چې تابعداري کړې ده ورأوا العذاب ویني عذاب. ګوره دا مشران به د کشرانو نه بیزار شي. مشران د کشرانو نه بیزار شي او کشران ته یې بدبختو چې تاسو موږ په زنده باد چغې نه والے نو موږ به د دې مشرۍ چوکۍ ته نه رسیدې. نو موږ به د دې عام مسلمانانو ویني نه تویولې مالونه به ولا نه خوړې په ناحقه او نن به د الله په دې عذاب کې نوې گرفتار. وتقطعت بهم الاسباب او پرې بشي د دوی سره هغه اسباب د تعلق او د مودت او د محبت او د اخلاص. وقال الذين او بوي هغه کسان اتبعوا چې تابعداري کړې دي کشران لو ان لنا کرتن کچېرته وي زمونږ د پاره کاش چې وي زمونږ د پاره یو ځل څه شي یعنی ګرځېدل دنیا ته نو فنتبرأ منهم نو موږ به بیزاره شو د دوی نه کما تبرؤوا منا لکه چې بیزاره شو دوی زمونږ نه نن په آخرت کې. موږ به بیا په دنیا کې د دوی ترشا د شوق زنده‌باد نه وایو د شوق زنده‌باد نه وایو. کذالک همدارنګه اوس یوریهم الله خیدوی تعالی تعالی اعمالهم اعمال دوی حسرات افسوس علیهم په دوی باندې وما هم بخارجین من النار او نبوی دوی وتون کې د اور د جهنم نه. یا ایها الناس اے خلقو دا یوشتمه رکوع شروع شولا. یا ایها الناس اے خلقو کلوا خورئ مما پاغت څه پلاو دی چې پزمکه کې دي حلالا حلال نو حرام طیبا پاک نو خبیث ولا تتبعوا او تابعداري مکوئ خطوات الشیطان د پیروي د قدمونو د شیطان د اعمالو د شیطان. انه بشکدا شیطان لکم عدو مبین تاسو د پاره د دشمن ښکارا. انما بشکا یامرکم امر کوي تاسو ته دا شیطان بالسوء په بدی سره والفحشاء په بحیاي سره. یا دا شیطان امر کوي تاسو ته په بدی سره پزړه کې والفحشاء او په بدی سره په جبا وان تقولوا او بل دا امر کوي تاسو ته چې وای تاسو علی الله په الله تعالی باندې ما لا تعلمون هغه خبرې چې تاسو پین پويږئ په حقانیت دغه باندې او په منځ کې به تاسو نه ایمان زایل شوی
یعنی مجلس کې راټول شو او وایو چیرې بس د الله تعالی د دین هغه شاعر الله نخي د غب شپ جوړی کو یا د الله تعالی د دین احکام هغه نخي د غب شپ جوړی کو او غب په سور کو اجره په ګرم کو الکه جهاد شته او جهاد نشته اوس کومه د جهاد اوس د چا سره جهاد کې او بس دا اول چې دا ټکی په مسر کې وته واچوا او نور پسې شروع شي نو خبر مانی چې صاحب نه ایمان تلنی نو الله رب العزت فرمای نو ته چې وانت او دا د شیطان وسوسې دي چې تاسو وایي په الله تعالی باندې د څه خبرې چې تاسو پینې پوهیږئ و اذا قيل لهم د دې وجنه خو د خپل مقتدیانو ته اکثر وایم چې په دې بحث کې مکوئ په دې موضوع بحث مکوئ تاسو کوم د سیاست په کولته نه فارغ شوي است چې په سیاست کې غږیږئ نو اوس څه ضرورت دی اوس دې خبرې ته ضرورت څه دی آیا تاسو په دې خبرو اشرف غنی ته نږدې کېږئ او کنه یا امارت اسلامي امیر المؤمنین ته نږدې کېږي او ناس په کور کې به په وګر اړول دي سار زی پټي د مخام راځي نو چې چل او پوجره کې ناس چې ځان دي کافر خو بهر حال احتیاط کوئ سکوت خشه دی خاطی وخت کې ځکه نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام فرمای زما په امت به څه وخت راشي چې د دوی نه به ایمان وتلې خو دوی به نه پوهیږي لکه په شان د وړو د ډیری نه چې اختراع کوي د وړو د ډیری نه اختراع کوي نو الله رب العزت فرمای واذا قيل لهم کله چې ویل شي دوی ته اتبعوا تابعداري وکړي په دې توحید کې او په تحلیل او په تحریم کې ما دغه انزل الله چې نازل کړی دی الله تعالی قالون دی وای لا د سیندا بل نتبع ما الفینا بلکې مونږ تابعداري کوو دغه څخه الفینا چې مونږ لري مونږه علی پغیبانی ابانا پلاران خپل او لو کان اباهم دوی په شرکیاتو کې په خپل پلارانو پسې روانو دوی په شرکیاتو کې په خپل پلارانو پسې روانو په مشرک کار پسې هغه اقتدا کوله او لو کان اباهم او په خپل الله تعالی فرمای او که مو پلاران دوی لا یعقلون شیئا چې نه پوهیدل په هیڅ شی باندې ولا یهتدون او دوی سملار مندون کیو او طریقې د نبی ته دوی کې مسله د تقلید شرعي به کوو ان شاء الله خو پرستنی آیات کې به کوو کوم آیات کې چې اطیعوا الله واطیعوا الرسول واولی الامر منکم مکمل تشریح بتالتا د تعریف د تقلید او حکم د تقلید او اهمیت د تقلید نور خبرې تمکنکم صرف دا درې خبرې به ان شاء الله الته په خپل مقام کې وکړو دا یاد ساتي چې میر شو راته یاد کړئ تعریف د تقلید او حکم د تقلید او اهمیت د تقلید دا درې مسلې به تکوم ان شاء الله نو اگر کدا آیتم بکی راځي مو مثل الذين مثال دغه کسانو کفرو چې کافران دي کما مثل الذي په مثال دغه کس دي ينعقو چې دی आवाज کوي بما پاغه لا يسمعو چې نوري الا دعاء مگر بلنا ونداء او تش आवाज نسمن کان دي دوی بوکمن ګونګیان دي دوی د اوریدلو د حق نه د ویلو د حق نه عمن لاندې دي د لیدلو د حق نه فهم دوی لا يعقلون دوی سوچ او فکر نه کوي عقل نه لري یا ایها الذين دا تاکید ده د پاره د ابطال د تحریمات د غیر الله د ګوره د غیر الله تحریمات دا باطل دي دا هیڅ تحریم نه ده دا هیڅ تحلیل نه ده او ګوره تحلیل او تحریم مسله دا شرعي ده دا په عقل نه ده ګوره د روا او د ناروا مسله به چی تسپاري شریعت ته اسپاري د دې فیصله په عقل نه کې د دې وجنه خو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمای ک په شریعت کې فیصله په عقل کې دله نو ما به په مسح حکم کړو په موضوع په دې طرف باندې د زمکه سره کم ځای لګي دا او مسح په کم ځای کې دلته دا په عقل نه دی وای بس دا په عقل نه ده یا چې د او د سماتی په وخت ته چې کله او د سمات کې او بیا مخ وینځي مخ ولینځي لاس ولینځي په سر مسحوله کې خو چې کوم ځای پلیتی وتلې دا غځوین ځکه بس خبره خلاصه ده نو ګوره دا امر تعبدي وای د اصول د لارینا امر تعبدي دی ته وای یعنی معنا لري چې په دې کې به د عقل لپاره ځای نشته دی البته د عقل موضوع به رسول الله شيخه هغه ته تفصیلا چیرم چې عقل څه دی خو خلص خبره دا ووري چې عقل چې د اصولین علما وای چې عقل مظهر دی خو مثبت نه دی ګوره د دقه زنه د مرتدین او د گمراهانو سلسله شروع شوې ده چې هغه عقل مثبت ګرځول دي مظهر نه ده بلکې موږ به عقل مظهر ګرځو او مثبت به نه ګرځو مثبت به څوک وي شارع وي یا الله یا رسول الله نو الله رب العزت فرمای
یا ایها الذین هغه کسانو آمنو چې مؤمنان دي کلو خورئ من طیبات ما رزقناکم د پاکو هغه شیانو چې رزق درکړی موږ تاسو ته واشکروا لله او شکر وباسئ الله تعالی ته ان کنتم ایاه تعبدون یعنی که چیرې تاسې خاص د الله تعالی ته عبادت کوونکي تاسې خاص د الله تعالی عبادت کوئ نو د الله تعالی په نعمتونو شکر وباسئ انما بشکه حرم علیکم المیتة حرام کړی د الله تعالی په تاسو باندې مرداره یعنی خوړل د مرداري او دلته خو میتته راغلی ده خو په میتته باندې ټول خلک پوهېږي خو موږ ته به شیخ صاحب دا ورته وایي چې ګورې لکه عشقیه حلالول او د هغې خوړل که څه بسم الله الله اکبر دې حلاله کړي هغه هم خوړل حرام دي او بل هغه نظر غیر الله په نامه د غیر د الله تعالی نه هغه نظر شوي وي که هغه د بت په نوم وي که هغه د زیارت په نوم وي البته که د زیارت په نوم په دې شکل وي چې دپاره د ایصال ثواب وي نو هغه خو بیا باک نه لري یعنی مطلب دا چې مونږ د قرباني کو د پاره د ایصال ثواب د نبی کریم علیه الصلاه والسلام قرباني کو د پاره د یا پر مثال دغه کو خیرات کوم یو سروي حلالوم د پاره د ایصال ثواب د پلار او د نیکو یا د اقربو نو هغه د پاره د ایصال ثواب جدا مسله ده یو دا چې د پلانکی د پاره د په ما باندې د دې ذبحه لازم وي ګورئ دا د نظر ټکی دی د نظر د غیر الله ټکی وپېژنئ د پلانکی بابا د پلانکی پیغمبر یا د پلانکی په اقربو کې نوم واخلي داغه د پاره د په ما باندې دا یو مال ذبح کول لازم وي دې ته نظر غیر الله وي د الفاظو تعین وکي د سینه چې بس مطلق خیرات کې ولکه دا نظر غیر الله دی ولې لکه کتاب کې پلانکی ته د ثواب در رسیدو نیت کړو نو د ثواب در رسیدو نیت باندې دې ته نظر غیر الله نه وایي سبا نو داغه د عقیده تعبیر چې ده منګ او تاسو به خپل نه کوو او دا ځکه داغه په خسته عقیده باندې کړو موږ به تاسو چې ده منګ او تاسو داغه د عقیده تعبیر وکړو چې لکه دا دي کفر وکړو دا دي شرک وکړو کنه بس داغه د نیت مطابق به الله تعالی اغله ثواب ورکړي نو دا عشقیه پیژنئ ما چې تاسو ته ویل تاسو کوی یو شی چې پوی نه شي تاسو کوی عشقیه په دوړو کې دا دوړ د افریدو او د تیرا په دغه منطقه کې یو قوم اوسېږي نو په دوی کې عشقیه دي ته وایي چې دوه نفر په یو کس عاشقان شولو دوی به یو میدان ته ووتل نو کوم چا چې به عاشق په د خپل معشوق څونه زیات ګډان حلال کړل دا الګ باغ ګټلو دا حرام توبه خو او دغه مسله د استقبالیه دا کارم ګوره ناروا دي ډېر خسته خبرې ته اشاره وکړه ناوې په موټر کې سوري راشي کوزه کې او چرګ داغي ته حلال کی مخې ته خدای دغه حلال معنا به اوس وایي څه شه ده استقبالیه ده دا استقبالیه دا خو نه من مستیا ده نه صدقه ده دا چیرې دا استقبالیه دي ته وې دام حرامه ده آفرین دا یو حرامه ده دا او که پر مثال ورکه د صدقې په شکل کې ژوندې ډریور لورکا خیرات کې د خیرات او د صدقې په نیت باندې چې الله رب العزت د دې دا سفر په خیر سره راوړ تمام کو یعنی کنه دا سفر دی کنه بیا د نننۍ زمانه د مستان ډریوران کنه بس له مخ کې کورسو کا درز او غرب او پکې هغه واده په خلکو باندې په غم باندې واړي نو دا چې د شکرانه یو صدقه کې سیده خو لیکن حلالول د استقبالی په شکل کې دا ګوري ناروا ده دې ته استقبالیه وي په دغه موضوع باندې تفسیر معرفت القرآن بحث کړی دی وما اهل به لغیر الله او هغه چې اوچت شوی په هغې باندې په وخت د ذبح کې نوم د غیر الله فمن اضطر غیر باغ پس هغه دا ټولې مرداري دي د دې خوړل او بیا الله رب العزت فرمای فمن اضطر غیر باغ پس هغه څوک چې مجبور شو او غیر باغ او نو سرکشه په خوړلو د هغې دپاره د لذت یا زیات یا په دې کې د زیادت خبره هم کړې ده ښه علماء یا دوه نونۍ یا درې نونۍ یا دوه نونۍ یا درې نونۍ یا دومره خوړل چې ستا ژوند بچ
بس دغه خړل نو دیتا چې پاغي باندې ته مجبور شې دغه خړل ته دغه مرداري خړل ته ولا عاد او نه تجاوز کون کې د حد نه چې پلته وته چې لکه د څونه خنده ورده ولا فلا اسم علی بیا چې د ګوره ته چې تجاوز کون کې نه د حد نه د حد ضرورت نه نو د حد ضرورت باندې علماء حتی چې درې نونې ویلي دي ښه په درې نونې باندې چې بس ته ژوندې پاتې کېږي تر یو وخته پورې دغه کافي دي و نو چې نو تجاوز کوونکې او د مجبورو نو فلا اثم علیه نشته هیڅ ګناه په باندې ان الله بشک الله تعالی غفور الرحیم بخون کې د خطاياتو دی که په دې ساون تانه لګه زیاته شوي دلته به سره دازي که ساون نه لګه زیاته شوي ولې دولګي وخت نه کړو لونه د نه غټه شوي څه لګه د نه کې د قدر ضرورت نه سهون خطا اند نه زیاته شوي نو الله تعالی غفور رحیم ذات دی ان الذين بشک کسان یکتمون چې دی پټوي ما هغه په تورات کې هغه صفاتونه چې هغه بیان کړی دی الله تعالی په کتاب کې ويشترون به ثمنا قليلا او اخلي دوی په دې سره هغه رشوت لګو پیسې دا او قلنګونه د عوامونه د دې خبرې مصداق می ذکر کړی دی د اجورت د قران سره په دې آیت هیڅ تعلق نشته دا صرف تحریف معنوي دی یا تحریف لفظي دی د دغه خلکو د کفارو د يهودو نصاراو چې هغه به کولو او د دین به د خپل عوامو نه پدې باندې پیسې اغستلې ها نو اوسم دا آیت د دې زماني کفارو ته هم راځي کېدل شي چې احکام د دین د اسلام بدلي او قاضیان فتوی غلطي ورکوي تحریف کوي د پیسو او د روپو په مقابل کې هغه باطل حق ګرځي او حق باطل ګرځي دا نه راو دي نو په دې پیسې اغستل نو الله رب العزت فرمایي اولایک دا کسان ما یاکلون ناچي دوی په بطونین په خېټو خپلو کې الا النار مگر اور ول ان د دغه د خوراک سبب ورته اور ګرځي ولا يكلمهم الله او خبري بهونه کی دوی سره الله تعالی يوم القيامه پرز د قیامت خبري د شفقت او د مرحمت ولا يزكيهم بلکې خبري خو به دغه سره کی د قهر اخسئوا څنګه راځي ولا تكلمون اقه د جهنم د خبري خالت اشته کنه دوستو آیت راشي شابس یعنی اخسئوا یو خو منګه غټ سپیته وایو کوري کنه یو وی هغه ورکوټي کوتري ته چوي چې د تذلیل لپاره چې دا اخسه او دقه ټکی دی ښه هغه کورم نه دی هغه د تذلیل د دوی د حقاریت لپاره چخي یعنی هغه ټکی دی چې دوی سره به الله تعالی د مرحمت خبرې ونکي د شفقت مرحمت د خبرې به وسره الله تعالی ونکي نو اولئک ولا يكلمهم الله او خبرې به ونکي دوی سره الله تعالی په کلامي طیب سره او یوم القیامت پرز د قیامت ولا یزکیهم او نه با دوی پاک کی د عذاب نه ولهم شتا دوی د پر عذاب علیم عذاب درناک یعنی په دغه عذاب به دوی د ګناهونو نه پاکیږي چې بیا به یو وخت دی چې تلال شي ګوندې جنت تلال شي ولی د عصات مؤمنانو د پاره د اور د جهنم د تزکیه د پاره ده ښه د تزکیه د پاکوالي د پاره ده نو دغه خیره د ګناهونو چې په دنیا کې مؤمن کړي ده دا وته په اور د جهنم سوځي پاکیږي بیا پاک جنت تزي نو الله رب العزت فرمای اولئک دا کسان الذين غکسان دا موصوف په دغه صفاتو خبيثو باندې اشتروا ضلالتا چې بدل کړی دی دوی گمراهي هغه ټول د گمراهي بل هدا په هدایت باندې ول عذاب او اسباب دا عذاب بالمغفرت په مغفرت او په نیکو باندې په اسباب د اطاعت باندې فما اصبرهم سدي دوی لرا یعنی ډیر صبر ورکون کی دوی علی النار په اور د جهنم یعنی څه ډیر د تعجب صيغه یعنی څه دی دوی لرا چې صبر کوي په اور د جهنم یعنی په اعمال د اهل النار باندې دوی صبر کوي حالانکه که وګوري هغه اعمال د اهل النار سخت دي او اعمال د اهل جنت آسان دي لکه اوس مثال په تور سره وګوره غلا ته چې غلا اسانه ده که ګرانه الله تعالی دوی ته اسانه کړی ده نو د دې وجنه د تقدیر د معلوماتونه یو دا هم ده چې الکه ته د خپل ځان ته وګوره په گریوان کې چې تا ته نیک اعمال سره رقم ښکاري ځکه ته یو تقدیر کې ته نیک بخت او د بدبخت علامه ده چې الله رب العزت چاته نیک اعمال آسان کی بد او تګران کی نو دا علامات د تقدیر د نیک بختی ده او کچې ته د ته نیک بد کارونه ګران آساني او نیک کارونه ورته ګران وي نو دا علامات د تقدیر د بدبختی ده یاره د منځ غږ په وکي کنه الله
لکه ذبح مقام ته چې روان کړي دونه ته د مونږ کول څه ګران ښکاری نو بس دا علامه د بدبختی د تقدیر ده نو الله رب العزت فرمایي ذالک دا کار د دوی دغه صبر په اعمال د اهل النار باندې بان الله چې بشک الله تعالی نزل الكتاب نازل کړی دی کتاب بالحق بحق وان الذين بشکا کسان اختلافو چې اختلاف کړی په کتاب کې لفي شقاق بعيد خامخا دوی په بدبختی لري کې دي د حق نه الک تفریو کوي ولس دقیقه سیده اخر دعوانا الحمد لله رب العالمين دا بنک لا چه خور کې یو په لچې وته اوس کې څوک او دسته کې څوک پوښتنه لري أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. دا 21 نمبر رکوع شروع شو. د دې رکوع د مخکینی رکوع سره ربط او مناسبت ظاهر ده. مخکې بیان د تعین حق او تمیز د حق او د باطل چې هغه ذکر د يهود او نصارا په کې وش او دلته بیان د تمیز د حق او د باطل دی. خلاصه د دې بیان د نظام هغه عسکری دی چې د دې بعضی احکامو ادراک دا په عقل نشي کېدلی، دا موقوف په شرع پورې دی. په دې باب الله جل جلاله فرمای چې ليس البر سوق دغه خبرې مکوئ بار سوق غیر دن راځي نو ليس البر ان تولوا وجوهكم قبل المشرق. دا خبره د اعتراض هغه دا چې اصلا د قبله تحویل چې ده او مقصد او غرض د قبله یعنی دا نه ده، بلکې مقصد او غرض د الله جل جلاله امر منل دي. ځکه الله رب العزت فرمایي چې ليس البر ان تولوا وجوهكم، نه دا کامل نیکی او نه دا صراط مستقیم، دا چې وګرځوي تاسو مخونه خپل قبل المشرقي په طرف د مشرق چې هغه قبله د نصارا او دا ول مغربي یا په طرف د مغرب چې قبله د يهودو. ولكن البر من آمن بالله، لیکن کامل نیکی یا صاحب د نیکی من هغه څوک دی آمنه چې ایمان لري بالله په الله تعالی باندې یو او دویم ول یوم الاخر پرز د اخرت باندې او دریم ول ملائکه ایمان لري په ملائکه باندې او څلورم ایمان لري په کتابونو د الله تعالی باندې او پنځم ایمان لري په انبیاء د الله تعالی باندې. وآت المال ورکوي مال
على حبه په محبت د خدای باندې یا سره د محبت د دې مالا ذوی القربا ګوره دلته رجوع ارجاع د ضمیر دغه هي ضمیر یا مال تراجي ده یا الله جل جلاله تراجي ده وآت المال او ورکوي مال على حبه یعنی په محبت د الله جل جلاله وآت المال على حبه اي مع حبه سره د محبت د دې مالا بیا چې هم چاله ورکي نو ذوی القربا خپلوانو لرا والیتام او یتیمانو لرا والمساکین او مسکینانو لرا وابن السبيل او هغه مسافر لرا والسائلین او سوال غوند لرا وفي الرقاب او په آزادولو د غلامانو کې واقام الصلاه او قائمي منزنا وآت الزکات او ورکوي زکات والموفون او دوی پوره کون کې دي بعهدهم په وعدو خپلو اذا عاهدوا کله چې دوی وعده وکړي والصابرین فی البأساء او دام ترغیب ده طرف د جهاد ته نو والصابرین او دوی صبر کون کې دي فی البأساء په هغه سختیو کې والضراء او په هغه ضررونو کې وحین البأس یا په وخت د جنگ کې یا په وخت د شدت د بدن مرستیا کې وحین البأس په وخت د شدت د قتل او قتال کې اولئک دا کسان الذين کسان دي صدقوا چې دوی رښتینی دي یعنی په ایمان خپل کې او په اقوال خپل کې اولئک او دا کسان هم المتقون هم دوی دي متقیان یا ایها الذين کسانو امنو چې ایمان راوړل دي یعنی اي مؤمنانو کتبه پرز کړی شوی دی علیکم پتاسو القصاص قصاص دا قصاص یعنی برابر والے په مابین د قاتل او د مقتول کې نو هغه برابر والے په مابین د قاتل او د مقتول کې دا ده چې د قاتل په سر باندې مقتول او وجل شي د قاتل په سر کې مقتول او وجل دغه د مقتول په سر کې قاتل وجل شي نو دې ته برابر والے وای نو فی القتل په وجل شوی کې او رستو بعد د دې تفصیل راشي چې د فرضیت پیدا شره الله رب العزت فرمای چې هغه ولکم فی القصاص حیات نو دا تاسو د پاره په دې قصاص کې جون ده دا جون ولید نو د دې معنا خدا شولا چې ګوره یو مړ شنو بل پی وجنی نو دا جون شو نو جون دا معنا دا چې ګوره چې کله دا د قاتل د مقتول په سر کې مړ شوی نه نو جانبینو کورنۍ دا کې سلسله د قتل او د قتال دا شروع وي ان په دې کې جانبینو ته امن او امان نشته او نوي نو په دې وجه نه الله رب العزت فرمایي الحر بالحر اصل با وجل شي په بدل د اصل کې والعبد غلام با وجل شي په بدل د غلام کې والانثى بالانثى او زنانه با وجل شي په بدل د زنانه کې نو فمن عفيا یعنی هر قاتل با د مقتول په بدل کې وجل شي دي کې با داسې د دور جاهلیت هغه باطل رسم هغه بنوي چې لکه دا به د آزاد د غلام په د آزاد په سر کې به غلام وجل شي یا به د نارینه په سر کې زنانه وجل شي نو فمن عفي له فاسغه چاته چې عفو شدته من اخيله طرف د ورور د خپل ناشم څه شي فتباع نو بیا تابع لازمه ده مطالبه د دې دغتیت بالمعروف په نیکی طریقې سره ک قصاص ختم شو او هغه واداء الیه باحسان او ادا کول لازم دي په دغه قاتل باندې الیه ورثه مقتول ته باحسان په نیکی طریقې سره دا ټوله ترجمه موافق د تقدیراتو ده فوش بخبره ذالک دغه عفو تخفیف چې پتا سو کې دغه عفو هم جایز شولا نو الکه دا تخفیف دی و سانتیا ده من ربکم د جانب طرف تاسو نه چې خامخا به قاتل وجل کیږي نا کله کله د مقتول ورثونه قاتل تعفو کیږي نو دا سانتیا ده د جانب طرف تاسو نه ورحمت او مهربانی ده فمن اعتدى چاچی زیاته وک بعد ذالک ورستو د دغه عفنا او د دغه حکمنا یعنی د قتل د غیر قاتل نو فله عذاب الیم یا پر مثال قاتل دی په خپل پری خودو او د قاتل د قرانه نه بل سړی قتل کو لکه دا جهالت په دې زمانه کې شته کنه او سور نو هغه جایز نه ده ځکه چې دا د اسلام کې دا نقشه نشته چې د فدیه او یا د دیت په بدل کې چې خزي ورکړي شي
نو فمن اعتدى بعد ذلك نو هغه چا چې زیاته وکړو پس د دینا انو پله عذاب علیم شته د لپاره عذاب درناک په آخرت کې ان د سبانه کې چې څوک هغه دوکه کې په روغ او جوړه باندې یا په صلح باندې نو ولکم فی القصاص حیات دا حکم دی د قصاص یعنی چې تاسو به قصاص کوئ ځکه چې په قصاص کې تاسو د لپاره جون دی یا اولی الالباب ای خاوندانو د عقلونو لعلکم تتقون د پاره دی چې تاسو بچی د کفر او د شرک نه او د مزید قتل او قتال نه کتبه پرز کړی شوی دی علیکم په تاسو باندې اذا حضر احدکم الموت کله چې حاضر شي او تند تاسو ته اسباب د مرګ امارات د مرګ ان ترک خیرا کچې ته پریخي وی مال نو کتبه د وصیت سره ولګوا یعنی وصیت پر شوی دی خدا آیت په هغه وخت کې چې کله د وارثانو د ذوی الفروض حصے قران کې نوی بیان شوی او کله چې په قران عظیم الشان کې 12 ذوی الفروض حصے بیان شولې نو دا د فرضیت د وصیت ختم شو وسی په مقام د استحباب یا د سنتیت کې پاتې دی نو د دیو جنا وصیت چې ده هغه د ذوی الفروض هغه وارثانو ته ویل شي د څلورمې سپاری په اخرنی رکوع کې په اخرنی پاو کې به د دې تفصیل راشي چې 12 وارثان دي په 12 وارثانو کې هغه وارثان چې ذوی الفروض دي ذوی الفروض هغه وارثانو ته وایي چې د هغه حصے قران یا حدیثو کې هغه معلومه متعین شوی وي او دا 12 ډلې دي څلور نارینه دي او ته خزینه دي څلور نارینه او اته خزینه دي تفصیل یال تر روان دي نو خا نو دا وصیت دي بیل الوالدین د مور او پلار لپاره اول اقربین د خپل خپلوانو لپاره بالمعروف په نیکی طریقې سره حقا علی المتقین حقا ثابتا علی المتقین چې دا حق ثابت دی په متقین باندې فمن بدله پس هغه چا چې بدل کو دا وصیت بعد ما سمعه پس دا غینا چې اوریدلو دو فانما بشک دغه اسمه ګناه د تبديل د وصیت علی الذين فایکسانو باندې دا یبدلونه چې بدلی دا وصیت ان الله بشک الله تعالی سمیع علیم اوریدونکو د ټولو اقوالو دی علیم او علم د په پاړو د دی باندې فمن خاف پس هغه څوک چې ویریدو من موسن د وصیت کوونکینا جنپن د ظلم په خطا سره او اثمن یا د ګناه او ظلم سره فاصلح نو بیا سی بچا اصلاح وکړه بینهم په مابین د دوی کې فلا اثم علی پس نشته هیڅ ګناه په باندې په دې تبديل او په دې اصلاح د وصیت ان الله بشک الله تعالی غفور الرحیم بخون کا مهربان ذات دی یا ایو الذین کسانو امنو چې ایمان راوړل دي کتبه پرز کړی شوی دا یعنی مخکې رکوع کې الله رب العزت مصدر کړه په لفظ د کتبه او په خطاب مؤمنانو ته او دلته د رکوع کې هم کلام د خطاب د نو بل د کتبه لفظ راوړل شو نو کتبه پرز کړی شوی دا علیکم پتا سبحانه الصيام روزه کما کتب علی الذین لکه چې پرز شوی په کسانو باندې من قبلکم چې په خاله تاسو لعلکم تتقون د پاره دي چې تاسو ځان ساتي د ګناہوں نه ځکه دا روزه چې دا ماتوي هغه شهوات چې هغه سبب د ګناہوں دي او بل خبره ده چې په دې ځکه په دې آیت کریمه کې د روزدارو د پاره تسلیم ده ځکه تسلی ده چې کدا روزه ډیر سخت عمل دی نو اے امتی د نبی علی السلام یوازې پتا نه د پرس شوی بلکې من قبلکم په خواله تاسو هم پرس شوی او په نور ادیانو کې هم د روزي فرضیتو کڅ هم په کیفیت او په تعداد کې فرقو کڅ هم په کیفیت او په تعداد کې فرقو لکه څنګه چې زمونږ د دین په لومبۍ او رحلت کې هم داسې وه چې کله به د شپې د خوانه څوک اوده شو نو د خوب نه وروستو تر بل روژه ماتې ماښامه پورې به د خوراک نشو کولی الله رب العزت هغه تخفیف نازل کو په دې رکوع کې ایام معدودات دا ورځې دي شمار شوي یا 9 دي یا 10 دي داسې وایي ښه یا 9 دي یا 10 دي ځکه کله مونږ او تاسې 9 روژې ونیولې د اولنا په اعتبار د رؤیت سره د شهادت سره یا په اخر کې مونږ اختر وکړه په اعتبار د رؤیت یا د شهادت سره نو مونږ په 9 په دې یو روژه په کمیدو سره ګناهګار نه یو
فمن کان منکم مریضا پس هغه څوک چې وي له تاسو نه مریض او ضرر رسوي ورته روژه نو ګوره د مریض دوه حالته به وي د روژې نیول یا به د دغه مرض اوږدوي یا به د مرض سختوي یا به د مرض اوږدوي یا به د مرض سختوي نو په دغسې حالت کې د لپاره جایز دي او علی سفرین یا دا چې په سفر باندې روان وي نو فعدة من ایام اخر نو د دی باندې لازم ده چې روژه ماته کړي یعنی دا رخصت ده او روژه نیول ولا عزیمت ده او روژه نیول ولا عزیمت ده بیا د اصول مسله ده واضحه ده په اصول کې نو بیا با دا چې ده فعدة من ایام اخر نو لازم دی په د باندې پوره کول د شمار د ورځو نورو نو څومره دلته یو مسله زده کړئ چې دا ډیره مهمه مسله ده لکه مثلا یو مریض په مرض کې 10 ورځې روژې وخوړې او بیا دا مریض جوړ شو ښه طاقتور شو د مرض نه وروستو د په دې صحت کې د 15 ورځې جوړو او بیا د وفات شو نو په د باندې اوس د دې 15 ورځو چې دا جوړو په صحت کې او د دغه روجو قضا راونه ګرځوله نو د دقه ورځو 15 ورځو فدیه په د باندې دا او د اق 15 ورځو چې د وخت اونموندو د هغه فدیه په د باندې نشتا بل مثال ته یا مسافر دی په سفر کې 10 ورځې روجي وخړلې په سفر کې 10 ورځې روجي وخړلې او د کور ته راغې 15 ورځې ګرځېده اخا دی لکه د مکو مېلمستیاګانې دي او هغه قضا روجي ونه نیولې نو 15 ورځې په کور کې ګرځېده او بل ورځ مړ شو نو په د باندې فدیه د دې 15 ورځو رااله او هغه 15 ورځې چې د موقع ونموندله د روجي د قضا نو هغه 15 ورځې د زمينه ساقط دي ځکه هغه وخت کې د شریعت د معاف کړي وکنه او یو مسله او نورې جزئی مسائل د سفر ډېر دي نو یو لاره کې مونږ مونږ کولو هغه ترخم نه ډرایور راغی او په لاره کې د مازیګر مونږ چې ده په دې قندوز نه راتللو نو هغه د پوره مونږ وکړ نو مالک ته پوره مونږ ولې وکړ ته مسافر نه وای مولوی صاحب مونږ خو روزانه ترخم ته زوره زوی نو کنه لکه روزانه کدا سړی ترخم ته راځي نو په لاره کې او په ترخم کې د مسافر ده په لاره کې او په ترخم کې چې ترڅو د 15 ورځو د پاتې کېدو نیت نه کړه نو د مسافر ده دا ګوره غلط د ډرایوران پوه شوی دي او ما قص کړی چې په دې موضوع زه یو پاڼه ولیکم ښه د ډرایور احکام د روجه او د مانځه په موضوع او د سلام په موضوع دوی فقط یو بل لیټ ورکی کنه خلی باندې وسره سلام نه وای یا الله یو بل ته اوچت کی او په خلی باندې وته سلام نه وای دا شرعي طریقه نه دا په دې موضوع ان شاء الله ما نیت کړی زه دوی ته یو څه د شي ولیکم چې دا په دې ټول ته خواري ها ايام معدودات نو دا نو من ایام اخر دا ورځو نورنا وعلى الذين وباركسانو باندې یطيقونه دا نو دا شي زین چې دي کنه څنګه او څه دی ویل ها دا د کوم باب نه ده نه باب به وایم باب کې هم نو کوم همزه ده دلته باب چې دی معلوم کنه د همزه زیبه دا د باب افعال نه دی دا باب او په باب افعال کې همزه د پاره د څه شي وي د سلب وی شابسي یعنی معنا دا چې ول الذين او په کسانو باندې یطيقونه چې د نه طاقت سلب وي یعنی طاقت نشي لرله فدیه لازم ده په باندې فدیه یو معنی دا ده او بل معنی حقيقي ده چې دا اول کوم د سیوا به رستو ته چې ده هغه دا منسوخ شوله وعلى الذين په کسانو باندې چې طاقت لري دروجو هم نو دی باندې دی فدیه ورکول شي د معنی د سندخه او ولا معنا چې د دینه سلب شي طاقت د نیول دروجو نو لازم دی په د باندې فدیه نیول او فدیه ورکول طعام مسکین ته ورکول نو هغه اندازې نفقي په کتابونو کې معلومه ده فمن تطوع چاچی کما نیکی وکړه خیرن دا غوړه نیکی په خیر له دا بهتر ده د لپاره معنا دا چې دا عمل وکاو په عزیمت باندې ځکه د سفر په موضوع کې یو د منځ مسله ده او یو د سفر د روزي مسله ده نو په سفر کې د منځ مسله چې ده هغه څه ده
قصر دی هغه کې عزمت او رخصت نشته دی که چا پوره منځو کنو هغه باندې ګناهګاریږي دغه سی وای او حتی چې کچیرته یو مسافر دا بعضی باریکی مسلې دي داس دکې کچې ته مسافر په مقیم امام پسې ودرېدو نو دا مسافر به په مقیم امام پسې 4 رکعات مونږ کوي